دا پتیخت سر لجنگ ستړی دا نور مولا غلیما میدان وړی دا تیخت ورته نیمه بهادري ښکاري وایي تکتیکي شاتګ مو کړی دا دا پتیخت سر لجنگ ستړی دا نور مولا غلیما دا میخته ورته نیمه بهادري ښکاري وایي تکتیکي شاتګ مو کړی دا تیخته باندې سر وخشي بلاوي دي فتحه یې پوستې او قرارګاوي دي پاتې ترې رنجرې حاموي ټانګان ډېرې غنیمت ورنه سلاوي دي تیخته باندې سر وخشي بلاوي دي فتحه یې پوستې او قرارګاوي دي پاتې ترې رنجرې حاموي ټانګان ډېرې غنیمت ورنه سلاوي دي پاته یې ارمان په زړه نیمګړی دا وایي تکتیکي شاتګ مو کړی دا دا پتیخت سر لجنگ ستړی دا نور مولا غلیما میدان وړی دا تیخت ورته نیمه بهادري ښکاري وایي تکتیکي شاتګ مو کړی دا هسې په دروغو عملیات کوي تل د خپل ناکام رژیم صفات کوي نور یې خپل جنګي مورال بایللی دا صرف له رسنیو تبلیغات کوي هسې په دروغو عملیات کوي تل د خپل ناکام رژیم صفات کوي نور یې خپل جنګي مورال بایللی دا صرف له رسنیو تبلیغات کوي ساورنا وتلې لکه مړی دا وایي تکتیکي شاتګ مو کړی دا دا پتیخت سر لجنگ ستړی دا نور مولا غلیما میدان وړی دا تیخت ورته نیمه بهادري ښکاري وایي تکتیکي شاتګ مو کړی دا دا خاوره د باز د ټپوس نه منو دلته غربي نه منو روس نه منو خپل هیواد چې پلوري په پردو باندې هغه ګوډاګی او جاسوس نه منو دا خاوره د باز د ټپوس نه منو دلته غربي نه منو روس نه منو خپل هیواد چې پلوري په پردو باندې هغه ګوډاګی او جاسوس نه منو غرب چې پر ټانګور دلته راوړی دا وایي تکتیکي شاتګ مو کړی دا دا پتیخت سر لجنگ ستړی دا نور مولا غلیما میدان وړی دا تیخت ورته نیمه بهادري ښکاري وایي تکتیکي شاتګ مو کړی دا تل به پاچانه یې خوارو زار بشي خدای به دې په لاس راکړي مردار بشي ځوړند به یې ته په سارې چوک باندې ته هم د نجیب غوندې په دار بشي تل به پاچانه یې خوارو زار بشي خدای به دې په لاس راکړي مردار بشي ځوړند به یې ته په سارې چوک باندې ته هم د نجیب غوندې په دار بشي مونږ لا هم ساتلی هغه پړی دا وایي تکتیکي شاتګ مو کړی دا دا پتیخت سر لجنگ ستړی دا نور مولا غلیما میدان وړی دا تیخت ورته نیمه بهادري ښکاري وایي تکتیکي شاتګ مو کړی دا تختی بالا دی خاورې ورکیږي ما
هلته له بادار سره اوسېږي به دوی لري مظلومه دلته دوی لري یا بمري او یا هم تسلیمیږي به تختی بال دی خاورې ورک کېږي به هلته له بادار سره اوسېږي به دوی لري مظلومه دلته دوی لري یا بمري او یا هم تسلیمیږي به څوک چې شي تسلیم هغه پیاوړی ده وایي تکتیکي شاتګ مو کړی ده دا پتیخته سر له جنګ ستړی ده نور مولا غلیمه میدان وړی ده تیخته ورته نیمه بهادري ښکاري وایي تکتیکي شاتګ مو کړی ده السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جبرائیل صاحب محترم سلام در ورسیږي. جبرائیل صاحب listen جبرائیل صاحب دماغ غږ لري؟ ښه جبرائیل صاحب د موږ سره دی د هغه اسرائیلی دی چې په افغانستان کې دی د طالبانو سره اسیر و او بیا دی خوشی شو او دی بیا په اسلام په دین باندې مشرف شو او نن د موږ سره میلمه دی خاص میلمه مو دی تاسو لایف در سره شیر کې ورونو بنان موږ ځکه دغه نن لایف د ورځې ونیوه چې د دې په طرف کې شپه ده د خو په استرالیا کې هلته شپه ده نو بنان دی د شپې نشوی کېدلی یو څه ناڅه مثلا مریضم دی او د هغو د څنګ سره هلې ناوخته یي نو بیا موږ لایف د ورځې ونیوه د ده په خاطر باندې چې دی راشي د افغانانو غیرت د افغانانو سرښندنه د افغانانو سرکش خلک افغانستان دغه خاوره جهان ته ویدا و معلومداره ده دا چې افغانان په خپلو کې نه پوهېږي په خپله خاوره په ځان باندې اتکا نه کوي بعضې دي چې د چا سره ولاړ بعضې د چا سره نن به موږ تاسو کوشش وکړو د هغو چا د خولې نه به د خبرې وارو او بل زه کوشش کوم د لینک اچوم عبدالله وروره که لایف کې راشه او یا د موږ عبدالله هر څوک چې راشه دلې تاسو نن ورسره وغږیږئ ترجماني تاسو وکړئ زه به تاسو سره اوسم نزد کوربه تاسو راوستلی د میلمه خو زه صحیح پېژنم هم نه ولې په هر صورت باندې لینک زه اچوم کوشش وکړئ راشه هغه څوک چې په انګلیسي باندې پوهېږي لینک په صفحه کې دی د راشي هغه دې وغږېږي تر څو چې خلک پوه شي چې څه خبر ده دا لکه موږ ورته سوالونه ته وکړو بیا وایي چې تاسو خو ګویا هغه په خپله نفس سوال کوئ پرېږده چې ولس سوال ته وکړي زه به دغه لینک واچوم لینک په صفحه کې دی ورونه لایف در سره ښه عبدالله راغی عبدالله وروره ښه شو چې راغللی مهرباني عبدالله صاحب تاسو وغږئ اول د ده سره ستړي مه شئ وکړئ بعد هغو نه بیا موږ موضوع خواته لاړ شو السلام علیکم عبدالله صاحب السلام علیکم ما غږ شته بالکل غږ هم شته مهرباني وکړئ د ده سره یو روغبړ وکړئ چې د خلک د غږ واوري او که کامره ولګي دی به ښه شي دی خو غونډه دنیا ماشاءالله پېژني دا به د دپاره هم ښه او د ولس دپاره هم چې دا څوک دی دا به ډېر ښه کار وشي مهرباني تاسو غږ خراب دی عبدالله صاحب تاسو غږ خراب دی صرف یو منټ تر څو چې عبدالله راځي ورونو افغانان ښه عبدالله زما غږ لرې اوس غږ دې سم شو مهرباني سلامونه نیکې هیلو ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته ما له طرفه موږ سره نن میلمه ده جبرائیل عمر چې اول ټیموتي ویکس په نوم باندې مشهور و د کابل د پوهنتون پروفیسر استاد نن موږ سره میلمه ده السلام علیکم برادر جبرائیل Alaikum salam, Abdullah. I hope that you and your family are well. عبدالله صاحب د تاسو غږ خراب دی
عبدالله صاحب د تاسو غږ که د رقمي فکر نه کوم چې ترجمه سمه وشي. عقاب صاحب په خیر راغلی. عبدالله صاحب غږ خپل را سم اوس سم شه، اوس سم شه عبدالله صاحب. عبدالله صاحب اوس سم دی، غږیږي. جبرائیل brother Jibril, if you can open your if you can open your webcam so that people can recognize you if you're being comfortable. Thank you very much. مننه، تشکر. You're welcome. عبدالله وروره تاسو نټ ډېره سکتګي کوي، هغه ورونه چې په انګلیسي باندې پوهېږي یعنې چې هغه وغږېږي به وښیي. زه به یو بل څه که عبدالله صاحب نه پوهېم ولې د نټ داسې دی. ښه دغه ورور چې راغلی د رحمان صاحب تاسو په انګلیسي باندې تکلم کولی شئ؟ رحمان صاحب رحیم عبدالله صاحب تاسو نټ ضعیف دی. السلام علیکم. په انګلیسي باندې تکلم کولی شئ، ترجماني کولی شئ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کولی شو محترمینو. ښه الله دې راوله وروره. مهرباني له ده سره روغبړ وکړه، ورسره په خیر راغلی. او د افغانانو بعضې سوالونه دي چې هغه به مثلا په لابلا د پروګرام کې د نه پوښتنه وکړي، دغه پوښتنه ترې وکړئ غواړئ. السلام علیکم جبرائیل عمر. How are you? Alhamdulillah, Zaishayim Rahim. How are you and your family? Fine too. What about Afghanistan? What would you like to know about Afghanistan? ترجمه کوئ، د خبرې ترجمه کولو. Pardon me, yes. As you know, I spent 3.5 years in Afghanistan as a hostage of the Taliban, and since my release, I have spent quite a lot of time with the Afghan refugee community here in Australia. I've developed a great love for the people of Afghanistan in their fight for freedom from occupying forces. And I've also developed quite a great love for the Pashtun culture and the people. So sorry, I can't translate this because it's very hard for me. ما غږ لري شاهین صاحب؟ ما غږ لري؟ او عبدالله صاحب عبدالله صاحب ولې ستونزه کوي، انټرنیټ ولې ستونزه کوي، زه نه پوهېږم. زما غږ اوس بالکل صحیح ده، صفا ده؟ بالکل سم ده. د دې نه اوله پوښتنه دا وکړه چې افغانانو ته راغوښتی یې افغانانو د خپل کلتور د ځان نه پوښتنه کړه چې څه علت و چې ته د افغانانو سره د دومره مینه پیدا کړه چې حتی خوله یې په سر کوي په استرالیا کې. باید هغونه دغه بیا ترجمه کړه د ورونو ته هم د ده خبرې. مهرباني سه. So the question, Brother Shaheen is asking that you have the Afghans have influenced you in the way that you are now wearing this cap of Afghans, and the culture and the tradition of Afghans have influenced you a lot. What was the reason for this? I began to wear a khولې when I was in captivity. It was given to us, and particularly after I converted to Islam, I used to wear it as a sign of respect and also to remind me of my obligation as a Muslim. But I also feel a great attachment. Jibril, brother, I can't hear you. د غږ شته ده، د غږ صحیح ده، صحیح ده. تاسو انټرنیټ کې څنګه ده؟ Can you hear me د غږ now? سم ده. د تا غږ صحیح ده جبرائیل، تا غږ سم ده. Oh. Okay. No, that is so. So I wear the Pashtun cap because I began to wear it while I was in captivity, and particularly after I converted to Islam, it reminds me of my duty to my religion, and it also reminds me of a time in my life that was incredibly challenging, and that with the help of Allah, I was able to persevere and until I was released.
you very much. رابو شما محترم امین خان تاسو کولای شئ چې د ترجمانی وکړئ د افغانانو د دغه سړي سره خدمو ملګری راغی زرقاوي صاحب بیا روزه بیرته راشه. Good morning, Mr. Omar. How are you? Alhamdulillah, I am fine. Thank you. Thank you very much for being with you. Can you please tell us about Pashtun culture in Afghanistan? How did you have experience about Pashtun culture? Well, of course, the majority of my guards were Pashtun, so I experienced it from the food to the clothing to the culture. And when you spend 3.5 years with Pashtun people, you develop affection for their culture. Thank you. Let me translate these words and then you can go ahead. دی وايي محترمو چې د پښتنو د کلچر او د ثقافت باره کې ډېر ښکلی وخت تېر شو. زما چې کوم ملګري وو زما سیکیورټي ګارډز وو نو 3 کاله هغوی سره ما تېر کړه او د هغوی خاص کر د پښتنو خوراکونه او د هغوی ثقافت ډېر مزېدار وو. مننه اوقاف صاحب محترم بخیر راغلی مهرباني وکړئ پوښتنه ترې وکړئ دغه ورور نه چې راغلی دی وقاف صاحب شته یې شاهین صاحب د ما غږ اورئ او ډېر ښه غږ هم سم دی وقاف صاحب مهرباني صاحب. مننه شاهین صاحب دا خو مونږ بروز کلب هاوس هم راوستی او ډېرې پوښتنې مو ترې کړې وې خو یو پوښتنه چې د ما او د ځینو ملګرو ترمنځ جنجالي سوه هغه دا وه اگر که هغه هلته ځواب هم ووایه خو ځینو ملګرو ویل چې د طالبانو په بند کې اسلام نه دی قبول کړی بلکې د طالبانو له بند نه چې وتلی استرالیا ته تلی ملته یې قبول کړی نو امین صاحب له ده وپوښتئ چې تاسې هلته اسلام قبول کړ د طالبانو په بند کې او په تاسې باندې خو به په زور اسلام نه وي منل شوی. دویمه خبره ده چې څه باعث شو تاسې اسلام ومانه. دغه 3 پوښتنې دي که یې ځواب یې په یو جواب کې راونغاړي. Mr. Omar, most of them they have a question that how did you accept Islam? Did you accept Islam by force or when you go away from the Afghanistan then you accept Islam with your own choice? Can you please tell about this? Your mic, Mr. Omar, sorry, your mic is mute. Can you open your mic? Yeah. I accepted Islam on the 5th of May, 2018. So I accepted it while I was in captivity. I was not forced to accept Islam at all. It was completely my own decision. And it gave me great peace at a time of great difficulty. And I have continued to be a Muslim since then, of course. Let me explain this one. دی وایي چې ما اسلام هم په هغه ټایم کې قبول کړی و کله چې زه قیدي وم خو اسلام ما په خپله خوښه باندې او په خپل چوایس باندې قبول کړی دی او اسلام ما ته د زړه سکون راکړ او د هغې نه بعد اوس زه اسلام فالو کوم او زه په اسلام باندې پوره عمل کوم. Please go ahead. ډېره مننه کوم امین صاحب ډېره مننه. عمر صاحب د موږ عبدالله صاحب ښه ژباړن هم دی خو متاسفانه د هغه نیټ کې ستونزه ده. تاسو موږ سره اوسېږئ وهیله دی وهیله درنه کوو. تاسو خو زه نه پېژنم او شاهین صاحب به هم فکر کوم نه پېژني خو پوښتنې چې په کوم اساس په کومو الفاظو موږ کوو په هغسې الفاظو باید تاسو ورته ترجمه کوئ البته معنا باندې. یو پوښتنه خو د ده د صحت په باره کې کوم. مخکې ورځو کې د خپل ما سره په واتساپ هم رابطه لري په ټویټر کې هم ماته ویلي چې اپریشن مې دی او فکر کوم دی د سرطان له ناروغۍ کړېږي. د ده اوس صحت څنګه دی ډاکټرانو اطمینان ورکړی علاج شروع کړی دی او که نه په دغه اساس پوښتنه ترې وکړه. موږ خو دعاګانې هم ورته کوو ولې چې دا سړی ډېر دین پرست سړی دی چې یو څوک په خپله خوښه باندې اسلام مني او وروسته له هغې نه بیا دومره له اسلام متاثره کېږي چې په نړیواله سطحه باندې د اسلام د معرفت لپاره د امن او د سکون الفاظ استعمالوي دا خو ډېر باید قیمتي وبولو. Mr. Omar, there is one guy, Okab Afghan, he asked a question about your health that in the first few months you had surgery. So they asking how you feel now, how did you have your surgery and after surgery, how you feel now your health?
Alhamdulillah, my health is improving day by day. After I was released from captivity, I was diagnosed with grade 5 cancer, which is the highest level of cancer. I had to undergo several operations, major operations. I've had 10 operations in the last year alone. But alhamdulillah, at the moment, the cancer is in remission. اوکې دی وایي چې تقریبا د یو کال نه زما اپریشنونه وشو، تقریبا 10 اپریشنونه مې وکړو او زما پنځمه درجه کینسر دی. لکه کینسر خپل سټیپونه وي، یو کینسر یو سټیج بیا بل سټیج، پنځم سټیج ته کینسر رسېدلی و او د هغې نه باوجود ما 10 اپریشن وکړو، خو الحمدلله زما صحت اوس ټیک دی. ډیره مننه کوم. شاهین صاحب دلته ملګري په کمنټونو کې ځینې پوښتنې لیکي، بیا هم ورته وایي چې پوښتنې لیکئ، زه به انشاءالله راخلم. دلته مبارز صاحب او زرقاوي صاحب د هغوی څه پوښتنه لري، دوی نه پوښتنې والاسی نه چې بیا ووایي دا تاسې پروګرام په ټول تاسې انحصار کړی. مننه محترم مبارز صاحب. مبارز محترم ډیره باشه دغه مایک بند کړم بیا کړم د جبرائیل صاحب. جبرائیل صاحب د تاسو مایک ببندوو ورته خلاصوو به په دوی چې غږ بیرته راځي انعکاس کوي. محترم مبارز صاحب سلام علیکم عرض مهرباني وکړئ کومه پوښتنه لرئ. دا د موږ تاسو خارجه یو ملګری دی چې مسلمان شوی دی، د افغانانو نه ډېرې ښې خاطرې لري او ډېرې ښې اسلام په دین باندې مشرف شوی دی. نو هغه افغانان چې ځانو ته کنځلې کوي او دا سړی د موږ تاسو صفت دی، باید موږ تاسو هم د ده قدر وکړو، پوښتنې ترې وکړئ چې څه وایي. مهرباني مبارز صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاہین صاحب تا ته، جبرائیل ته، عقاب صاحب ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاهین صاحب زما پوښتنه دا ده چې د جبرائیل ورور څخه هغه دا چې دغه نړیوال ښکېلاک چې افغانستان ته راغی او افغانانو باندې یرغل وکړ، د دغوی په وړاندې مبارزه چا وکړه او دا چا مات کړل؟ که په دغه اړه باندې لږ لنډ معلومات راکړي ډېره مننه. دا صلیبي یرغلګر چا مات کړل او په مقابل کې څوک ودرېدل او چا یې ملاتړ وکړ او څوک په وړاندې ودرېدل؟ دغه دوه پوښتنې دي او ډېره مننه. ما ښکته کړئ. عبدالله وروره تاسو غږ سم ده یا به عبدالله ته راشي؟ عبدالله صاحب غږ هم سم ده؟ زما غږ لرئ؟ او غږ دې سم ده. مهرباني سوال دې واخیسته. او بالکل. Brother Jibril, Mubarak is asking about the invasion of Afghanistan. So he's asking the question that when Afghanistan is invaded, who were the people who defeated or liberated the Afghanistan, or who were those who assisted the invaders in the invasion of Afghanistan? That's the question. I believe that Afghanistan was invaded originally by a United States force, and then it was later joined by members of NATO. They have been there since the invasion in 2001, and they are still occupying the territory of Afghanistan. Abdullah Saif? شاهین صاحب اول هغوی ما نه واخیستل، بلکل اواز یې ما درانه خیر کې اواز راغی. خیر کې ده دا وویل چې مثال امریکایانو او ناټو د افغانستان اشغال کړی له 2001 نه تر اوسه پورې، نو اوس هم نه د دوی سوال دا دی عبدالله وروره د افغان مبارز صاحب وایي چې لکه دوی ته شکست چا ورکړو، دوی ته شکست چا ورکړو، دا پوښتنه دې وایي وکړئ. بالکل دا پوښتنه مو وکړه. ما په والله علم نیټ کې ستونزه ده، څه وجه دغه شروع کې د اواز بالکل ما ته رانغی. هغه امین صاحب تاسو واورېدله ده څه وویل؟ تاسو که دا سوال ورته تکرار کړئ یا ورته ووایئ. زه به کوم. برادر عمر, one of our friend, he asked that who defeat US forces and NATO in Afghanistan? I don't believe it was a defeat on the ground at the time. It is my understanding that the agreement to withdraw the troops was a result of the Doha agreement that was signed in Qatar on the 28th of February
last year. So when this agreement was signed, there was a time limit given for withdrawal of troops, which was the 1st of May of this year. هغه وایي چې دا نه ګڼم چې لکه دا داسې د پاتې او دغه خبره وه دا د دوحه اګریمنټ و کوم چې دوحه کې هغه اګریمنټ شوی د هغې مطابق امریکا چې کوم دی نو وسوځي او خپل فوجونه وباسي. ښه رابوش مبارز صاحب مننه. بیا کوم سوال بل لرئ سوال وکړئ مبارز محترم. امین ورور ته سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. امین ورور د ده نه دا پوښتنه وکړئ چې دغه خو په کوم اګریمنټ دی خو اخري شی به ښیي چې په دې اګریمنټ په مطابق په دوحه کې چې کوم تړون لاسلیک شو دوی ووتل دغه چې راغله افغانستان اشغال کړل د دوی په وړاندې مبارزه چا وکړه او دا چا مات کړل دوی ته ماتې چا ورکړه؟ Brother Omar, they asked me that yes, that was the Doha agreement that U.S. troops they withdraw from Afghanistan. But who was the main coalition that they defeat them? How would say that finally they accept that agreement and they withdraw. So who was against them? Who was the main party? Of course, you want me to speak about the Taliban, and I'm not going to be controversial in this interview, but the US have stated many times that despite their best efforts over 2 decades, they were still unable to defeat the Taliban. So, as we have come to agree in many circles that the only solution is through negotiation. So some people might say that the Taliban did defeat the United States because the United States have withdrawn or will withdraw because they were unable to complete the project or unable to complete the defeat of the Taliban in Afghanistan. دی وایي چې لکه خو ظاهره خبره ده خو لکه زما په خولې نه تاسو اورېدل غواړئ چې تاسو ووایئ چې دا طالبانو صرف او صرف طالبانو داسې وکړل خو لکه هغوی د تقریبا امریکي فوجونو تقریبا د 20 کالو راسې لکه خپل کوششونه وکړل او د هغې باوجود د دې حل چې کوم دی صرف او صرف دا معاهده کولو چې په معاهدې په طور باندې امریکا لاړه شي او په دې جنګ کې کامیابي حاصل نشي هغوی ته. مننه الله دې وساتي رابوشو ورونو ته وخواب سکو اجازه مو زرقاوي صاحب مبارک مهرباني وکړه. وعلیکم السلام. څوک غږیږي؟ زما نوم منیب دی. غواړم سوال وکړم جبرائیل عمر نه. So, Professor, you were a professor at our university in American University of Afghanistan. I mean, at the time I left, I was graduated, but still. I have a few questions. ترجمه که دا سوال به مختلف. زما سوال داسې دی استاد نه یو سوال نه دی ما سوال دا دی چې مونږ زه خپله اوس خبر شوم دغه استاد کیسې نه دغه وخت تیر شو دا چې استاد چې آزاد شو طالبانو چې مثلا د هغه سره حکومت سره د امریکا حکومت سره دغه وکړو دوحې کې تعهد وکړو هغه ویلي کلو او آزاد شو دې نه زه خبر نه وم او مونږ پنتون فقط ووایي چې آزاد شو دا ونه ویلې چې کوم ځای کې دی څنګه دی حالت باندې څه ونه ویلې. اوس سوال څه مهرباني دا سوال وشوي خلک وشي دا سوال یو سوال وکړه بیا بل وکړه ورور. صحیح ده. So Professor, my question is why doesn't the media report like what happened to you, how you are, like the mainstream media, like because the university, they just said that you guys are released, both you and Professor King. They didn't give further details on where, how, like they didn't give it. And somehow I feel, I'm seeing that you're being some kind of muted. مننه. زه به مایک خلاصوم ځکه زه مایک بندوم چې غږ راځي. مهرباني. Manib, thank you for your question. I'm actually not allowed to speak publicly about the university. I can say this much, that my government and the US
and many of the governments around the world put a news blackout on our abduction. So I actually had many friends who didn't even know that I had been taken hostage until I was released. I would also mention that my support for the Islamic Emirate of Afghanistan is probably not sitting very well with the senior members of the university. However, I cannot say more than that at this point, Munib. Okay, thank you very much. Abdullah Ustaz وویل زه به ترجمه کوم. استاد وویل چې اول د ما د طالبان د لیونی نه خلک ډېر خبر نه وو او د امریکا حکومت او د استرالیا حکومت دا په پټه کې دا خبره په پټه غواړي چې وساتي، یعنې دلته اجازه نه ده ورکړل شوې. دویمه خبره ده چې دوی ځکه دی طرفدار د اسلامي امارات دی افغانستان او په دې شکله د خپله رهبره د پنتون د امریکایانو هم نه غواړي ډېر مثلا دې باره کې خبرې وکړي، د سره څوک خبرې وکړي. سمه مننه. یو بل سوال لرم همدا اوس د تعهد وشو که نه طالبان او د امریکا په منځ کې، خو فعلا بمبار روان دی په افغانستان کې د امریکا لخوا او دا روان دی څوک سوال ترې کوي د دوحې دا کوم تړون چې وشو دا پریکړه شو دا مات شو او مونږ څه کوای شو، عام خلک څه کوای شي چې څه وکړي او مونږ څه کوای شو تاسو سره مونږ خپله مننه پوه اوس سوال ورته رالاند کوو دغه سوال وکړي. So Professor, my question is the US has an agreement with the Taliban, and as per the agreement they cannot bomb the Taliban, they shouldn't touch each other. The Taliban, as far as I know, I have heard they haven't they're committed to the agreement, but the U.S. has started the bombing in rural areas, in the cities, even in Kandahar, and there have been civilian casualties even, let alone Taliban casualties. What could be done? Who should be approached, or what could the people do so that they say, okay, you made an agreement, don't ruin it? I think it's very important that the people of Afghanistan continue to raise their concerns, particularly about these airstrikes that are continuing and have continued for decades against the civilian population. The Taliban have kept their end of their agreement. They have not engaged at all with American troops, to the best of my belief, and yet the American troops have been responsible. Just recently, we have seen airstrikes launched on Kandahar where many civilians have been injured and killed. And this is a war crime, plain and simple. And although they may not be held to account now, eventually they will be brought up in front of the international court. استاد وویل چې طالبان لخوا کوم عمل نه ده شوی ضد مخالف د اګریمنت د دوی تعهد او د امریکا لخوا تاسو دلای شي په کندهار کې په نورو ځایو کې لکه څنګه چې ما وویل دم ویل چې بمبار روان دی دا یو غده یو ترور دی، یعنی دا د جنگ علامات دی او ترور دی او د په ضد باید عام خلک جګ شي او ورته وویل شي. خو یو بل دغه ځکه سوال پېښېږي، یو ما مرګلی دی په ټویټر کې ویلیکل د آخریني یو سړی و د نوم یې رانه ویره شو. که داسې وکړو چې تاسو خو ترجمان کوئ د موږ سره ترجمان په صفت یاست، خو عزیز ورورم په اجازه یې ورور عبدالله پیږي دغه نور ورونه ته وخت ورکړو د نور افغانان سوال ته وکړو دغه سړی ډېر نه وي په دوی چارلې شپه ده را شو. افغان صاحب محترم مبارک صاحب تاسو خو بل سوال نه لرئ. وقاف صاحب تاسو کوم سوالونه چې ټویټر کې راغلي دي یا په مسنجر کې مهرباني شاهین صاحب دو پوښتنې دي، خو زه دا یوه پوښتنه به اول وکړم
ګرخه د ما پوښتنې بلګ کېدای شي سختې هم وي. نو منیب صاحب پوښتنه ورنه وکړي چې کله نور په اصطلاح باندې مجرمین د یو چا زندان ته لاړ شي او له زندان نه راخوشي سي، نو په ځای د دې خاصتاً زه مثال د طالبانو ورکولی سم، هغوی چې کله له زندان نه راخوشي سي په ځای د دې چې هغوی زړه نرم سوی وي د خپل دښمن په وړاندې د مقاومت لپاره لا نوره تابعه نیسي او په وړاندې کلک عقیدوي او کلک نظامي او کلک سیاسي او اقتصادي سنګر نیسي. خو جبرائیل عمر د دې یو متفاوت شخص دی. هغه دا چې طالبانو سره بندي سو، څو کلونه د طالبانو په بند کې و، دی چې راخلاص سو په ځای د دې چې د هغوی په وړاندې لا کرکه او نفرت راوپارئ، دی د هغوی کلک ملاتړی سو. ان تر دې چې کله په ټویټر کې یو څوک د طالبانو ویان دی او ټویټ ته منشن کوي، نو دی هم په هغو کې شامل وي. دته د ټویټر د خیاطانو له خوا نه د طالبانو بل ویان ویل کېږي. په دې کې مهم راز څه شی دی؟ So, Professor, the question is in many places, when a person is abducted or put in prison by the government or by a certain group, that person, when he's released, or they go against that particular group, and then they act against them. But in your case, like when you're released by the Taliban, what you are like a spokesperson of them, like a certain spokesperson. What happened, and the question is, what happened and how did it become like this? Myself a spokesman. I would say, don't call me a spokesman of the Taliban. I'm an individual who is expressing their opinion. After you spend 3.5 years with people and you see the conditions, particularly in the very remote rural areas, you see the poverty, you see the lack of education, you see that there is no government support in these areas. And when I was a prisoner, I made a promise to myself that when I get out of being held a hostage, that I would raise my voice for the people of Afghanistan, for their freedom. And I have continued to do that since I have been released. As you know, I was invited to Qatar to meet with the senior members of the negotiating team there. And that also gave me a great insight into the many problems that are occurring in Afghanistan and have been occurring for the last 50 years. Thanks. استاد وویل چې زه 3.5 کاله ما وخت تیر کو طالبانو سره او په مختلفو ځایو کې هم په افغانستان کې. په دې وخت کې ما ځان ته تعهد وکړو چې کله چې زه آزاد شم، زه به خپل اواز جګوم په ملاتړ د افغانانو، او زه بیا دوحې ته هم غوښتم. دوحې کې هم مثلا ما ډېر معلومات ترلاسه کړل. خلاصه دا دی چې زه د افغانانو ولس ته غواړم یو خدمت وکړم یا یو لاس غږ پورته کړم. مننه. زرقاوي صاحب مهرباني وکړه بیا بیرته عقاب صاحب تاسو ته راشي، د ورون نه به هم یو سوال راغلی. تاسو سوالونه شکوئ عقاب صاحب په ټویټر کې، په فیسبوک کې چې هر څوک رالیږي هغه بیا تاسو سوال وکړئ. مهرباني زرقاوي صاحب. زرقاوي صاحب شته؟ عزیز زازای صاحب سلام علیکم، مهرباني وکړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. اول پښتو به وایم که انګلیسي سوال ته نو کوم. اول دغه سوال افغانانو ته پښتو وایي چې دوی پوه شي کوم سوال. ما سوال دغه دی د جبرائیل عمر صاحب نه چې د 25 کاله مونږ په دغه میډیا کې په د ټولې دنیا کې یو غټ پروپاګاندا ګورو د طالبانو خلاف چې دوی تهرګر دي او دوی حقوق نه مراعات کوي، خدمت نه کوي خلکو ته. دوی دا شی یو وحشي په دنیا کې معرفي کړي دي. زه دنه دا پوښتنه کوم چې تاسو هغوی سره وخت تیر کو، نږدې نه مو ولیدل، تاسو هغوی
سره بندي په صفت الته مو وخت تیر کړلو نو د تاسې نظر د طالبانو یا د دغه تحریک په تاسې په نظر دوی څنګه ګورئ چې دوی دغه شی خلک دغه شی کړي زه اوس په انګلیسي کې ورته وایم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته Jibril sir first I welcome you with and congratulate you in the religion of peace and may Allah place you in Jannah in the highest Jannah. My question is for past 20-25 years we've been hearing from the media and from the world that the Taliban are like a fanatic or terrorist or and you're extremists and you don't give right to any human being and you're threatened to humanity. But you've been with them for probably, I say a few years or some time, and you see them closely and you know, probably as a prisoner, you know better than anybody. So how do you describe them to the world? Because what is that the claim has been made from the world? Is it have you seen anything like it? Is it truth or is it just like a propaganda? In countries, there is a lot of propaganda, and not only against groups like the Taliban, but against people who believe in Islam. Islamophobia is very high here in my own country, Australia, and so it is part of my duty to speak up for Islam. As you said, Islam is a religion of peace. I spent 3.5 years with members of the Taliban, and I can tell you that they were incredibly pious, they were humble, they were dutiful, and most of all, at times when I needed it, they made me laugh. You know, they looked after me, which I suppose they had to do because I was a prisoner, but they didn't have to form friendships with me, and I had, you know, friendships with them as well. When I left, I was quite sad to go because I knew that they would be still left in that situation and I would go home to my country and be safe. So, you know, as much as I wanted to go home to my family, I was also very sad to leave them. جبرائیل وویل چې زه چې کله دوی سره وم اول خو دغه صرف د طالبانو په خلاف نه دی دا د ټول اسلام په خلاف د خلکو نظر د زیاتره چې دلته ورته اسلاموفوبیا یا یو ګروپونه دي او خلک دي چې د اسلام په خلاف خبرې کوي نو زه چې کله د هغوی سره وم ما دوی سره چې 3.5 کاله وخت تیر کړل دوی سره ما ټوکې هم کولې ما سره یې ټوکې ښه ملګرتیا مو جوړه شوې وه هلته او زه چې کله چې خلاص شوم زه خو خلاص شوم خو ما دا فکر کولو چې دا خلک مالته پاتې کیږي او په همدغه حالت کې به دوی دا خلک وي نو چې زه خپله غواړم چې د اسلام دپاره زه غږ پورته کړم او د اسلام دفاع وکړم تر څو چې دغه دنیا دغه غږ واوري مننه الله د اجر در کارا بشو ورونو ته براشو ملګري زښته زیاتې اعلان دی او نوبت به ورکو نعیم صاحب ته نعیم صاحب محترم السلام علیکم عرض ادب عقاب صاحب کوم سوال نه نعیم ته براشو چې ورونه اعلان دی خفن شغه هم ټیکسونه کوي شاید شاین صاحب زاده صاحب تاسو پاتې شئ دلته عبدالله صاحب تاسو وغږیږئ نیټ مو څنګه دی عبدالله صاحب اوس مو غږ ډېر ښه دی خو نه پوهېږم په منځ کې خبره بنده شي عبدالله صاحب تاسو یو پوښتنه ترې وکړئ یو ملګري لیکلي دي چې تاسو اسلام قبول کړل اسلام وروسته د خپلې کورنۍ له څه رقم عکس العمل سره مخ شوئ هغوی مو مخالفت وکړو که نه Brother Jibril, the question is from Muqab, Afghan. He says, when you accept Islam, what was the reaction of your family? How did they endorse your decision or did they went against it? Were quite surprised. We have only a very small Islamic community here in Australia. But I think after some time that my father and the rest of my family, they came to accept that I was a Muslim, and they have commented at times that they feel that the religion has changed me a lot. I will say that Islam gives me a lot of peace. It gave me peace during my time in captivity. It has given me peace over the last 1.5 years as I have gone through all of these challenges.
So although there are certain people who were not accepting of my Islam, my family has been very supportive of me. وای کله چې ما اسلام قبول کړ نو ډیر یو حیرانونکی مقام و ما د فامیل لپاره او ولې چې په استرالیا کې خپل چې موږ ځای کې وای مسلمانانو ډیر وای سمال کمیونټي ډیر کم تعداد د مسلمانانو په یو څو وروسته وای ما پلار دا شی قبول کړ چې زه مسلمان یم یعنی زه د مسلمان په حیثیت باندې قبول کړم او خپل ما پلار وای ما دا وای چې د اسلام ته ډیر سخت تغیرات راوستل تو هغه رقم نه لکول شي یعنی دی به وایي مثال اسلام ماته ډېر امن راکړو هغه وخت کې چې زه په بندیخانه کې وم هلته هم بیا چې زه راخلاص شوم دلته زما د صحت چې کوم سره ناوړه و سره هغه کې ماته ډېر صبر او تحمل راوباښو اسلام ماته یعنی په ډېرو سختو شرایطو کې زه ډېر یو منفي هغو ته نه ولاړم یعنې ډېر هغو پاتې شوم وجه دا وه چې زه مسلمان شوم عقاب صاحب ښه زه به هم یو سوال خو وکړم اجازه کې ایدي ورونو ډېره مننه په آینده کې څه پروګرام لري دی خو افغانان خو غون منتظر دي د خیر سره چې اسلامي نظام راشي افغانستان کې سوله راشي هر څوک یو خپل کور جوړ کړي او خپل وطن ته لاړ شي او په آینده کې خدمت مصدر د خدمت د خلکو شي دای ملای سي دوی چې مثلا د افغانانو د سره دونه خراوی کړي چې په زندان کې دایته خوشاله و په آینده کې د څه پروګرام لري د افغانانو لپاره د افغانستان لپاره مهرباني وکړئ Brother Shaheen is asking, what are your future plans for Afghanistan? Obviously, if a government is formed here in Afghanistan, so people would have to build their nation, work on Afghanistan. What's your future plans for Afghanistan and Afghans, especially? My captivity, we were held in the countryside, and from my cell, I could hear children playing outside, laughing and running around and interacting with their parents. And like children everywhere in the world, being an educator, I started to think, what options are available for these children? And so at that point, I decided that if it was possible, inshallah, for me to return in the future, that I would like to work in education, particularly in children's education in the remote and rural areas. وکله چې زه په مایک نه ډبل आवाज راځي My mic was off, I think. No, we heard you. Your mic is actually making an echo. That's why Shaheen brother is muting you. Okay. So do we was کله په بندخانه کې ومن زوی د کوم یعنی هغه علاقو کې غلطه مثال ولسوالۍ او د کاری علاقې نه غلطه ساتل شوی ما وای مزه کله بندخانه کوم ما به د وړکو ماشومان وازن اوریدل دی به خندل او لکه څنګه چې د نورو هیوادونو کې د خپل مور پلار سره ماشومان زی چیرته به د لوبي کوي او ما به فکر کوم چې دغه په مستقبل چی شي چې باید چی شدید شي ته ویل سي یعنی دغه نو به ما خپل ځان سره سوچو کله زه لبندخانه نه خلاصېږم نو ان شاء الله زبا دغه ماشومان او ته خاص کر دي تعلیم په برخه کې بده ته ان شاء الله زه خدمت کوم او زه ان شاء الله برته به افغانستان ته زم دیو پلان او دیو طرح سره یعنی دایم لکه افغانان غوندې منتظر یو شرعي او قانوني نظام ته یو تحول ته منتظر ده له خیر سره طالبان راشي هم دا رقم ده او بالکل دا خبره کوم نعیم صاحب محترم عقاب صاحب کوم سوال را لګري ملګرو هغه سوال تاسو کې به نعیم صاحب تراش چې ملګری مخفانه شي اعلان دې سوال نه نعیم صاحب ته نوبت ورکړي د ملګری راپورته کوي یو پښتنه به په منځ کې کوم ملګری خاص تنشي نعیم صاحب مبارک مهربانی وکړه سلام علیکم ارزاده سلام علیکم ارزاده بعد به همه برادر من میخواستم نعیم صاحب چند تا سوال از می برادر ما که نو مسلمان شده تا چی مطرح کنم اگر اجازه تان باشد انگلیسی چند سوال خب ما نمیتونیم گفته یک سوال و دو سوال برای که بیشتر دو سوال باره خود ما باره وطن ما شما چی گذشته و چی نگذشته یک چند سوال داشتم اگر اجازه مهربانی کوتاه‌تر نه اجازه است که ما اجازه دادیم که اجازه شدن
Salam alaikum, Mr. Umar Jibrail. سوالتان اول با ترجمه بگوین welcome. برای ما، برای از اینکه افغانا بفهمه که چی سوال میکنین، برای از اینکه دو طرفه فهمیده شود، افغانا بفهمه سوالتان به دری و بعد از او به باشه انگلیسی میره. باشه گفتم برادر، یک چند تا سوال داشتم به راجع افغانستان ازشان سوال میکردم و درباره رژیم طالبان که آیا طالبان خوب هستند به این کشور بیاین نبیاین، اگر خوب بودن چرا اینا این دولت مثلا چی کردن و اینقدر نفر که امریکایی کشته، پس جواب از اینا چیستن؟ آیا خیلی ما به اینال حق و سوالتان حقوق خود حالا میرسیم؟ می سوال کو فامیل اینال فهمیده. Once again, Assalamu alaikum, brother Umar. I was asking you just about, like as a young Afghan, I left my country in a very small age because of American bombing. They are bombing our villages, and myself, I lost two person, like member of my family. I'm just asking you if do you think Taliban regime will be good for Afghanistan? As you know, there is a lot of young educated people are going to school and colleges in Afghanistan. As you know better than me, because you was a teacher in a college, I guess, or University of American. So, what do you think of that? If Taliban come back and they take over all Afghanistan, do you think we're gonna have the freedom of like we have at the moment? And do you think we're gonna read that justice, like American bombing our country and NATO forces coming and killed our civilians and connecting people who was like me as a young kids traveling with the family and bombing on their families and killing a lot of peoples without connecting with Taliban to just find a shelter and be safe? What do you think of that, Professor? Thank you. تشکر. Mike Banda. Many people believe that the Taliban are not committed to education, and this is completely wrong. When I was in Qatar, I met many highly educated members of the Islamic Emirates who were educated both in Afghanistan, in Islamic studies, and also in secular studies. The Islamic Emirates of Afghanistan have spoken constantly about their support for education. And of course, that education will come under Islamic law, as was handed down by the Prophet ﷺ, that women will study separately from men and that women will wear hijabs when they attend courses. The Islamic Emirates are behind education, and I think that they will do a much better job because at the moment, the education in outside of Kabul is basically non-existent, and this is where we need to improve education. Afghanistan has one of the youngest populations in the world, and so education is vital to them. I'll let you translate that first. تشکر. چی وایل عبدالله صاحب؟ ودي آواز ما ته ډبل راځي. صحیح کی صحیح مهرباني. جبرائیل ویلي وای د خلکو د فکر د مثال طالبان دی علم او تعلیم خلاف دی، وای دا بالکل غلطه ده. وای ما خپل په قطر کې دا رقم، یعنی ما په قطر کې وای طالبان ول د خپل طالبانو غړي ولا غلطه عام کسان ولا غړي زیات په هاي سوي غو تعلیمونه کړي وو په غجی کې، او دلته په یعنی علم او تعلیم کا راځي نو دلته به ټول بهتره ده چې یو اسلامي شرعي نظام چې تر چتر لاندې دلته غوسی. مثلا یعنی خزي او خزي نارانه او خزي ګډي نه سي په تعلیم کې او سره په ایجوکیشن سره تل کې نه شي نه وسی، او د طالبان وای بهتره غو تعلیم ته وړاندې کې طرحه لدی اوسنی حکومت د ولې سیوسه یو ګورل نه کابل نه ستا سیوزي نه د تعلیم او د علم اس نوم نشان نسته په لسوالو یو په اطرافو کې بالکل هیڅ غو نسته. دغه د جواب دا خو واقعیت چې غونډه راته بمبارد کړی ډیره زیاته مننه نعیم صاحب. شاهین صاحب منقط په نوم یو ملګری لیکلی دي چې ل جبرائیل عمر وپوښتې چې کابل اداره د تا ل تعریف لنیګه د اشغال مدافعین او کدي وطن ساتونکي. The question is from an anonymous person in the comments. He said the current administration of Kabul, from your point of view,
Are they the assistants of the invaders, or are they the ones who are serving the Afghan nation? If they were serving the Afghan nation, then why are they putting millions of dollars of funds into their own pockets? The situation that we see in Afghanistan at the moment is a direct result of the incompetence, corruption, thievery, and warlords that we see who are in the current Kabul administration. The current Kabul administration was put in place from a vote where it was 1 million people out of 40 million people who voted them in. And even then, I cannot say that the results of the elections were legal. I feel that if Ashraf Ghani wanted to lead by example, then he would stop building himself expensive houses overseas and diverting funds from the Afghan people. Every dollar which is stolen in corruption is taken from the Afghan people, and this is a crime. تشکر ورته وایه ښه رابو شو جواب یې ویلي وایي که اوسنۍ اداره د کابل که دا د افغانانو په خدمت کې وای نو د دومره دلته چې عواید راځي دلته امریکایان مرسته کوي نوره وایي دا د دوی جوبو ته ولې ځي باید د دوی په خپل په ولس باندې کړی وای مصرف کړی وای دلته وایي د کابل ادارې د بنسټ په دې کې ایښول شوی دلته جنګ سالاران ایښول شوي دي دلته د جنگي جرایم جنایتکاران دلته کېښول شوي دي د بنسټ په دې خلکو باندې کېښول شوی ده او بلې خبره د انتخابات وکړه وایي دلته په افغانستان کې 40 میلیونه نفوس ته د افغانانو نو په 1 میلیون باندې د حکومت یو جد راځي او نه زه دا فکر نه کوم د قانوني طریقې سره هم د کوم قانونن حیثیت ولري چې دوی حاکمان دي د اوسني هغو بل خبره دا وکړه وایي اشرف غني که ځان ته یو بااصوله سړی او هغه وایي نو د میلیونونو ډالرو چې دوی په خارج کې په یورپ او په امریکا کې دوی ځانو ته هغه جوړ کړي دي ما واسطه اواز شته دی بالکل اواز شته په میلیونونو ډالرو وایي ځان ته په خارج کې دوی بزنسونه هغه جوړ کړي دا د څه لپاره دي هر عواید چې راځي د دوی جوب ته ځي او دا شخصي ګټې دوی پرې پالي ډېره مننه عبدالله صاحب الله دې ونازوه رابوسو محترم ورونو ته عقاب صاحب بیا به یو سوال بیا راواخلو د ورونو نه که محمد انس ورور انس صاحب مبارکه مایک خلاص کړئ السلام علیکم محترم شاهین صاحب زه غواړم چې د جبرائیل عمر صاحب څخه یو پوښتنه په انګلیسي ژبه وکړم سوال دې ووایه چې ولس پوه شي چې ته څه سوال لري او بیا عبدالله صاحب ورته ووایي موږ عبدالله صاحب د هندوی پر راغوښتی چې عبدالله صاحب ترجمه کړي د ملګری دی کوشش وکړه سوال دې په پښتو یا په دري وکړه عبدالله به یې ورته ترجمه کړي صحیح ده مهرباني صاحب زه غواړم چې د ده څخه خپله په انګریزي وکړم وکړئ دلته موږ ته اول پښتو کې ووایي صحیح ده زما سوال دا دی first of all I will welcome the Mr. Jibril Umar Saab. My first question is that when you were the enemy of Taliban, you were in the prison of Taliban, how they were treating you? او دوم پوښتنه دا ده چې what is your suggestion to other Americans and the administration of Kabul? What is your suggestion to them? عبدالله صاحب دا ترجمه کوي موږ ته سوال یې وکړو وایي تاسې د طالبانو په بند کې وې نو د دوی چلند تاسو سره څنګه او دوم سوال یې دا ووایي د اوسنۍ اداره د کابل ته ستاسو تجویزات څه دي یا امریکایانو ته تاسو څه تجویزوي دته اوس عمر ته ووایه جبرائیل عمر ته ځواب A prison is a prison. So it's not a place where you're going to enjoy yourself, of course. And, you know, one of the most difficult things of being in captivity was that we didn't know if we were going to live to the end of the day. That was because we didn't know whether we were going to be attacked by forces who were looking for us or by Daesh or other members. Our security was very bad at the time. Depending on the situation,
you know, it was difficult to get medicine. It was difficult to get food. I lost a lot of weight, close to 20, 25 kilograms. But a prison is a prison, and it's unfortunately it is the same many places around the world. And I've had this discussion with Anas Haqqani about the conditions of prisons, and it's something that we both agree on, that the treatment of prisoners needs to be improved, no matter who is keeping the prison. And in particular, people who are Muslims, they have to follow the directions which are given in both the Holy Quran and the Sunnah of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam in regards to fair treatment of prisoners. In regards to the situation in Afghanistan at the moment and the troops, I hope that we can see a successful withdrawal of the troops, and I hope that negotiations can continue, because fighting will only lead to more deaths. د سوال په جواب کې د ورو د سوال په جواب کې جبرائیل ورو ویلي وای زندان حتما یعنی زندان دغه کار کوم خمي هغه زندان دغه کومي خاطري زندان هغه ډېر خوشاله او غونې خې نه او یو مشکلات دا یو چې موږ په دې نه پیدل چې موږ به څومره وخت دلته ژوندي پاتې شو وایي موږ دا ډار هم لرو چې هغه کسان هغه ځواکونه استرالیاوي او امریکایي چې موږ په لټه کې دي کېدای شي هغه په موږ باندې کوم بمبار وکړي یا کومه حمله وکړي د هغه په ترڅ کې موږ خپله ژوند له لاسه ورکړو یا داعش کېدای شي دلته خطر پیش کړي موږ ته او دا یې مو ویلي وایي په زندان چې د درې نیمو کالو کې ما تقریبا 60 نه 25 کیلو وزن ما کم شو په یو وخت کې زندان وای زندان د کار په دنیا کې ټولو زندانونو ته وګورئ نه هلته وایي څوک خوشحاله نه وي په هغو کې دا خبرې ما د انس حقاني سره هم شریکې کړې او هغه هم ما ته وویلې چې د زندان کې چې زندانیانو سره باید ښه برتاو وشي د اسلام او د مسلمانانو د قرآن او د احادیثو په مطابق باندې دا دوم سوال ته جواب ورکړو وایي زه پر امید یم بالکل ما امید ده چې انشاءالله دا خبرې به کامیابې شي ولې جنګ فایده نه کوي جنګ بربادي او جنګ دلته نور وینه راولي په افغانستان ته وینه تویي ډېره مننه شاهین صاحب دوه ملګرو پوښتنې کړي یو پوښتنه لږ تفریحي اړخ هم لري پوښتنه یې کړې چې جبرائیل عمر تاسې دا خولۍ چیرته اخیستې دا هلته پیدا کېږي او که بل چا کوم افغان در وړی دویمه پوښتنه یې دا ده چې تاسې په کابل د امریکایي پوهنتون کې په کوم مضمون کې درس ورکاوه The first question is from an anonymous person from the comments. He said, where did you get that cap you're wearing? Did you bought it or any Afghan gifted to you? The second question is, when you were in the University of Kabul, what was the subject you were teaching there? That I wear were given to me by... Thank you for the question. All of the caps which are given to me were given to me by Pashtun friends, either here in Australia, from Afghanistan or Qatar. This is one of my favorite because it sits comfortably on my head and I enjoy wearing it. You know, as I mentioned before, when I wear this cap on my head, it really reminds me of my connection with Allah, but it also reminds me that I have an obligation to act as a Muslim, and it's very important that our actions reflect our beliefs. اول سوال په جواب کې ویل دا نه بله مایک نه ډبل आवाज راځي د اول سوال په جواب کې ویل وای دا څومره خولۍ چې ما ته راوکړل شوي دي دا چې ما د پښتنو ملګرو له طرفه ما ته راکړل شوي دي ډېرې زیاتې دي وایي دا کومه چې ما اوسنۍ په سر کړې ده دا په دې ده چې دا چې ما په سر کې ډېره ښه راځي او ما د خپله خوند راکوي او دومره خبره وایي دا خولۍ چې دي په خپله خولۍ ما ته دا زاړه خاطرې یادوي چې ما مثال افغانستان کې د افغانستان د کلتور د هغو سره او هم دغه وظیفه ما ته راکوي چې مثال زه مسلمان یم د خدای سره د ما تعلق را یادوي دا خولۍ ما ته جزاک الله آفرین او د پوهنتون د مضمون په اړه پوهنتون مضمون عبدالله صاحب
Brother Jibrail, about the subject you were teaching in Kabul University. Sorry, I forgot that. I'm an English professor. I have been teaching English for approximately 30 years now. وای ما په انګلیسي ژبه باندې درس ورکوم، زه پروفیسر یم د انګلیسي او تقریبا له 13 کالو نه زه د تدریس ورکوم په ډېرو مختلفو برخو کې. ډېر ښه مننه کوم. شاهین صاحب د جاوید جان صاحب پوښتنه راواخلئ، دا خو زموږ د عسکرۍ انډیوال دی. جاوید جان صاحب زموږ د عسکرۍ انډیوال سړی مس خیر راغلی، مهرباني ورور. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. شاهین صاحب محترم، تاسو ته جبرائیل عمر صاحب ته عقاب افغان صاحب ته عبدالله صاحب ته د سټوډیو ټولو ملګرو ته هیلې احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. مهرباني صاحب راشه سوال. زه به د جبرائیل صاحب څخه یو پوښتنه وکړم، یو وړوکی سوال دی. زه هم ځم ناوخته د لمونځ مو نه دی کړی، که په انګلیسي ژبه کې وکړم تاسو په اجازه ول عبدالله صاحب ترجمه وکړي. مهرباني ورور، مهرباني. پوښتنه مې د جبرائیل عمر صاحب څخه دغه ده چې د استرالیا خلک، یعنې ستاسو د هیواد خلک د طالبانو په اړه باندې کوم نظر لري؟ آیا مثبت نظر لري اوس که منفي نظر لري؟ مستر عمر جبرائیل عمر، موست ویلکم ټو آور سټوډیو. I want one questions. What meant your people our Taliban? سوال د څنګه په پښتو کې وایي، زه به د سوال وایم، سوال باندې پوه نه شوم. سوال مې دا عبدالله صاحب چې د دوی خلک چې د استرالیا هیواد کوم خلک دي د طالبانو په اړه باندې کوم نظر لري؟ مثبت نظر لري که منفي؟ ډېر خلک یې اوس د دوی سروې څه ښیي؟ The question is from Javed Jan. He's asking about the idea and perception of Australians about the Taliban. How did they perceive this? Unfortunately, as I mentioned here earlier, there is a lot of Islamophobia here in Australia. Part of the work that I do here in Australia is reaching out to different journalists who write on Afghanistan. I contact them directly and I ask them to at least present both sides of the stories, to get in contact with the Islamic Emirates and to speak to them and to not just take their news from the side of Kabul. So I think it's very important to change the perception of the Taliban, and that can only be done through the media, and we have to re-educate the media so that they are not Islamophobic. And that is quite a difficult task here in Australia. Although I have made very good connections with several journalists and they have in turn spoken with members of the Islamic Emirates and presented facts from that side. وای په خپل په استرالیا کې اسلاموفوبیا یعنی د اسلام خلاف د کوم تحرکات چې د یو مغزیات دي دلته یعنی ما کوم لیکنې چې ما کړې دي یا کوم هغه انویسټیګیشن ما کړې دي د اسلام او د هغو په اړه اما د جرنالستانو سره شریکې کړې دي او ما خپله یو ته ویلي دي چې تاسو چې کله جرنالیزم کوئ نو تاسو یو اړخ مه راخلئ، د دواړو اړخو هغه بیانونه او هغه کړنې راخلئ، بیا خپل هغه قضاوت کوئ. وایي دا ډېره مهمه ده چې باید د اسلام په باره کې او د مسلمانانو په باره کې د استرالیاویانو کوم سوچ او فکر دا تغییر سي او دا د میډیا له لارې کېږي. تر ټولو مهم برخه دغه ده چې دا د میډیا له لارې سي. هغه کوم جرنالستان چې وایي زه یادوم اما خپله د اسلامي امارت سره هم په تماس کې کړي دي چې تاسو ته هېڅ مشکل نشته، د دوی نه تاسو خپل معلومات هم اخیستی سي، دو طرفه هغه قضاوت کوئ. دا یې جواب و. مننه جاوید جان، ډېره زیاته مننه. الله دې وساته، قربان سمه. ورونو ته که وخت ورکړم که بل سوالونه لري ورشم نورو ته. ښه صافی صاحب محترم، السلام علیکم، عرض ادب، مهرباني وکړئ صافی صاحب. په خیر راغلی. السلام علیکم، زما سلامونه او احترام ومنئ. زه به دا ورونه سوال وکړم بیا به زه ترجمه وکړم. First of all, I would like to thank you, Mr. Jibrail Umar, for giving us your time. Your views are valuable for us, so I appreciate that. My question is, when you converted to Islam, how has your family and friends reacted?
and you have conveyed the message of Islam to your family and friends. And my second question is whether you have learned any Pashto. Thank you. ما د ته ویل چې تاسو دا چې اسلام ته کله دین مذهب بدل کړ ستا فامیل او ملګري څه رقم وو هغې ته اسلام پیغام ورسو کنه او که پښتو هم څه زده کړې ده او کنه دغه زما سوال مننه thank you مننه Thank you for your question, Safi. And thank you for joining us this evening, or this evening my time and this afternoon your time. I've already spoken about my family, but I'll touch on it again. It was difficult in the beginning for them. However, they could see that Islam had changed me, and I can see that Islam has changed me. That is without dispute. And I think they were quite happy for the peace that it brought me and the sense of direction. And they were also happy because, of course, Islam helped me to survive my period in captivity. I've forgotten the second half of your question now. Could you just repeat it again, please, Safi? Pashto. Have you learned Pashto? You know, I speak around 8 different languages, and Pashto is such a beautiful language, and I am trying my hardest. My reading is improving, but my speaking is not so good. As you know, Pashtun is a very difficult language, not only in pronunciation, but in grammar. But I must say that I have friends to help me. I have one of the carers that helps to take care of me. He's actually Pashtun and he's from Kandahar. So I have a slight preference for the accent from Kandahar. And also I have 2 adopted sons. Not many people know that, who are Pashtuns, and one is a refugee who lives in Islamabad, Mudassir, and the other one is also very dear to me, Ahmed Fayez. And Ahmed helps me quite a lot also with my Pashtun. So I really think the best thing for me to learn would be to return to Afghanistan, and I look forward, inshallah, to the day that I can do that, Safi. Thank you. Thank you. Abdullah. جواب اول جواب خو هغه اول غوسه د جواب سوی د سوال جواب سوی د غدي دي فامیل د خبرګون بارکي دوم سوال د پښتو بارکي نو دوی سیز تقریبا 8 مختلف ژبې لوستای سم او ویلې سم نو د پښتو بارکي وای زه په لوستلو کې دغه گزاره کوم خو په ویلو کې وای ډیره سخت ده ډیره مشکله ده ماته او هغه خو خپل د چې کوم د خیال او غوساتي ول د مریض د ویغه هم هغه د پښتون ده کندارای دا وای غنم د ډیر ټول د کوم او دوه کسان د یاد کو یو احمد فیض یاد کو یو بل کس ودا ما اډاپټ کړی دی لکه په هغه کې په اروپا ودی جانو کې کسان یعنی کې ته یو څوک اډاپټ کوای شي د زوی په تور سره د غوب څو سره کېدای شي اند ما ځامن دي او دوه کسان ما کړی دی په اسلام آباد کې مت فیض ډیره مننه را شو خو صاحب کوم سوال ملګرو وي شاهین صاحب زاده ورور دی د ژباړنو کې زه لمونځ کوم درازم سم ده بس که څوک سوال لري ودکې اوقاب صاحب محترمه مهرباني وکړئ د ورونو سوالونه یې په اجازه ډېر نږدې کوي زه دغه نظم ډیسپلین ته ګورم سوالونه یې تاسو راخلئ شاهین صاحب ډېره مننه کوم یو ملګري په ټویټر کې پوښتنه کړې ده چې کله ته استرالیا ته لاړلې او له زندان آزاد شولې تا ته ملګري راتلل دوستان هغوی د تا نه د طالبانو په اړه پوښتنې کولې تا ورته ځوابونه حتمي ده چې تر یو حده پورې به د مثبت ورکول نو هغوی ستا په دې خبرو باور کاوه که یې نه کاوه ځکه هغوی ته خو طالبان د رسنۍ له خوا نه ترهګر او ترورستان معرفي شوي دویمه پوښتنه بیا په کمنټ کې یو ملګري کړې ده چې له اسلام منلو وروسته تا د اسلام د احکامو زده کړه خپله پیل کړې که کوم عالم دیني عالم سره ارتباط لري هغه نه وخت پوښتنه کوي سوال می دی واخستا Mr. Jibril, a person asked a question. It says like when you returned to Australia, how was your friend's reaction? Because you know when you backed to Australia, probably positive.
you talk positive about Taliban. So what was their reaction about it? Because they probably wanted to hear something negative, and this is what the Western want to hear about the Taliban. So what was your reaction to them, and what was their reaction when you talk positive? I think it was quite. Many people knew that I had spent a challenging time, and for me to come out and support the people who had held me captive, I mean, it was a surprise, but, you know, I had spent 3.5 years with these people, so I did get to know them well. So if anybody can give a commentary on these people, it is me. And I'm not saying that all of the period was good for me. Of course, there were very many difficult times that I endured as well, but you know, it was only through the friendship and support of the Taliban guards who looked after me, some of them who were with me for almost 3 years. That is quite a length of time. And during that length of time, I got to know them well, and I had great admiration for them. Sorry to ask you, what was the reaction of your friends in Australia? This is the person I wanted to know. It was mixed. Of course, the majority of people supported me, but there have been friends that I have lost because of my support for the Taliban. Anybody who thinks that I am doing this because it is the easiest thing to do, then they are foolish. This has been very difficult for me. Not only have I had to endure great difficulties with my health since I came back, my mother died when I was in captivity. So I lost her. I didn't have the chance to say goodbye to her. And so for me to talk out in this way, it is a decision that I did not take lightly, but it was a very easy decision for me to take. د جبرائیل صاحب وویل چې اول خو د طالبانو هلته ما ډېر ښه ملګرتیا هغوی سره جوړه شوې وه او هغه ډېر ښه دوستان شوي وو او هغوی کې چې وه لکه ما محبوبیت لرله خو زه چې کله استرالیا ته راغلم ما ډېر داسې ملګري وو چې هغوی مختلف نظرونه لرل نو هغوی کې ډېر داسې ملګري مې وو چې هغوی ما سره ملګرتیا خوشې کړله خو بیا مې ما ته اسلام ډېر تقویه یې راکړله قوت یې راکړل او ټولو نه سخت وخت مانې چې کله زه په بندي وم هغه وخت کې د ما مور د دغې دنیا نه لاړه نو دغه ما ته ډېر یو بد حالت و خو چې زه اوس هم د خپل صحت مې دومره صحیح نه دی خو بیا هم زه ما ته اسلام ډېر داسې طاقت راکړلو چې زه د هر مشکل سره مبارزه وکړم عقاب صاحب دویم سوال دی که اوس وکړې زه اجازه کوي اول د جنرال صاحب ته راشي جنرال صاحب وروره په خیر راغللی جبرائیل صاحب ته به یوه دقیقه تفریح ورکړو جنرال صاحب مبارک ستړی مسې په خیر راغلی الله وکړه چې د موږ غږ ولرې که کېږي یاره مایک خلاص کړي او سلام و کلام سره وکړو دا جنرال صاحب دی که نه دی جنرال صاحب غږ مې اوري دی ما راډیو ولیده وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو تاسو ټولو ته د تیر شوي اختر مبارکي او روغ صحت درته غواړم وعلیکم السلام له قندهاره په خیر راغلی وروره ښه ده چې مو دا له قندهار نه موږ سره په لاین باندې وي او تا نه مهمې پوښتنې لرو ته به مرکې ته ځان حاضروې په سر سترګو او خواب صاحب کامره به مې درته خلاص کړی ډېر څه به مې ښودلي خو انټرنېټ ډېر کمزوری ده خوشبختانه چې نن بریالی شولم کېدی چې تاسو زما غږ صحیح واورئ ماشاءالله ډېر زبردست ده انشاءالله فکر کوم د ود غره ته ختلی او د غره سره ما دلته انټرنېټ ډېر قوي ده ځکه د موبایل پای ټول په همدغه جي کې دي او بالکل بالکل ډېره مننه کوم خوښ شو تا غږ اورو نو نن خو مېلمه جبرائیل عمر ده د ده نه که پوښتنې وکړو د وخت فکر کوم 1.5 ساعت ده شاهین صاحب په خپل ټویټر لیکلي وه چې 1.5 ساعت بالته یې او دا د رسنیو خو دا داسې چې ټیم ته پابند وي نو ته تقریبا 9 دقیقې وخت موږ سره پاتې دی 10 دقیقې لا غلي او 9 دقیقې پاتې دي 9 دقیقې پاتې دي نو د نه به پوښتنه وکړو بیا به له هغې وروسته کوو جنرال صاحب سره مره کوو جنرال صاحب سره یوه پوښتنه زه په خپله ترې نه لرم او قاب صاحب یوه پوښتنه زه په خپله ترې لرم په دغه کې که دی لږ وضاحت ورکړي دغه بشري سازمانونه
نړیواله ټولنه اروپایي اتحادیه د بولدک وحشت باندې 18 کاله خاموشي اختیار کړې ده. اوس هم ژورنالستان سیمې ته نه پرېږدي. دلته ډېر لوی وحشت شوی ده. 20,000 کسان په قندهار کې صرف ورک دي. تر 120,000 کسان دلته په شهادت رسېدلي دي. دلته موږ داسې تاخانې ولیدلې چې انسانیت ترې شرمېږي. دلته د بشریت جنازه وتلې ده. اوس هم همدغه نړیواله ټولنه، رسنۍ، حقوق د بشر، دغه ټول سازمانونه بولدک کې کاملا امن له دوی راتلو ته زړه نه کوي. تېره ورځ موږ یو 4 خبریالان ډېر په مشکله باندې بولدک ته راغوښتي. هغوی چې راغله طالبانو کاملا هرکلی وکړه. هغوی ته 4 موټره ګارډ طالبانو د سرې قطعې عسکر هم ورکړي وو. باوجود د هغه هم چې خبریالان کله لاړل ډېر په خوشحالۍ باندې رخصت شول. په قندهار کې د ملي امنیت ځواکونو له موټره ښکته کړي. تر اوسه بې سرنوشته په دغه باره کې دغه یاک د نږدې وګوري او د ما دنه هیله ده که دې تحویلات نه وي دی په خپله راشي له دغه ساحې نه داسې خویندې چې 20 کاله خپل د میړه په انتظار ده. میړه یې معلوم نه ده. داسې میندې چې د بچیو په انتظار دي. 4 5 زامنې همدغه نسته. بالکل جنرال صاحب عزیز وروره سوال دی واخسته که نه داسې افاده دی که سوال سوال می واخست او بالکل Mr. Jibril, Mubin asked a question. He said, like, it's been for 25 years, is brutally in Buldak, especially, was a lot of brutality happened, and is about 25,000 people missing, and their kids, you know, like waiting for their father, and the wife waiting for their husband, and is a lot of crime happened here. But and there's he's asking about the international community and the human rights. They never been there, you know, to listen to the voices of the people in Buldak or in Kandahar, and he says probably it was a 4 journalists came probably a few days ago to making a report, and the Taliban welcomed them highly, and after the report, when they returned back to Kandahar, and they've been caught by the Afghan forces, and they've been missing, and they don't even give no news to the any media or what happened to them. So would you like help in this situation to raise the voice of the people of Kandahar? Salam alaikum, Mohib Sahib. My greeting goes to you and the people of Kandahar, because I know at this time that you are suffering greatly, and my heart is with you. I think it is very difficult at this time for the people, not only in Kandahar, but in those areas where they are excluded from representation, where journalists are unable to travel into those areas. I know that the Islamic Emirates has invited and welcomed journalists to report on these cases. And Mo bin Sahib, he brought up a very interesting point that people just disappear. I work with many other activists who have also had problems with the Kabul regime. Of course, they are arrested. They have people come into their houses in the middle of the night and try and kill them. I'm not going to name them personally because I don't want to put them in danger. But this is one of the great matters that needs to be addressed, the accountability for the crimes that have been committed during these periods of war. But unfortunately, I think that it is very difficult to achieve this when there is no security. I feel that I will continue to raise my voice for everybody who speaks for peace, and particularly for those who speak out and risk their lives to do so.
جبرائیل صاحب ویل چې دا واقعیا صرف په قندهار کې نه په افغانستان ډیرو برخو کې دغه شیان شوي دي، دا کارونه چې خلک د کور نه ویستل شوي دي او ورک دي او تر اوسه پورې د دنیا د دوی خبرې د دوی غږ نه دی پورته کړی او چې ډیر مشکل دی او بدبختانه چې امکانات ډیر کم دي او هلته امنیت نشته دی، خو ما چې څومره وسه کیږي زه به د دوی غږ پورته کوم په دنیا کې، ځکه دا یو جنایت دی او دغه جنگي جنایتونه دي چې باید دغه معاف نشي، خو دا بدبختانه یو په قندهار کې نه ټول افغانستان کې دا واقعات شوي دي. جبرائیل ورور ته دغه مو وایه چې موږ مستند ویډیوګانې جوړې کړې دي د دغه وحشتونو ظلمونو له خلکو سره مو خبرې کړې دي، دغه به د ثبوت په طور باندې تا ته وړاندې کړو تر څو نړیواله ټولنه بشري سازمانونه ملل متحد اروپایي اتحادیه دغه ته راکش کړلی شي دغه جنایت د همدغه دیموکراتانو جمهوریت پلو خلکو په مشوره باندې شوي، دوی په باندې پوه دي، آګاهانه دا هر څه شوي دي، نو په دغه کې د دغه مرسته غواړو، دغه د موږ غږ دی، د ولس غږ، د افغانانو غږ نړیوالو ته په رسولو کې د موږ سره کاملا مرسته او همکاري وکړي. Sir, he's asking, he's got a lot of videos which is is recorded from the people, they've been targeted, like tortured and murdered, or they have a lot of evidence, to provide it to you. He's asking if you can, like to the evidence you take it to the international community or the human rights activists, and to give it to them and to tell them, about the voice of Afghans. They've been going through a lot in the past 20-25 years, and he's asking your help if you can do that for them, and just provide this evidence and give it to some organization and help them to raise Afghan voice. Of course, this is my obligation as a Muslim, as it says clearly in the Quran that if we see a wrongdoing or if we see a crime and that we don't report it, then we are just as guilty as the person who has committed that crime. So I would be very happy, sir, if you sent me any information that you have, and I will pass it on here to human rights organizations. I'm more than happy to support you in this, sir. I've been doing this steadily over the last year and a half, and in particular to collect evidence on the cases of war crimes that were committed by my own nation's soldiers. The Australian government has closed the embassy in Afghanistan now, and I think that was quite a, it's really sad that the Afghan people have lost Australia's diplomatic support, because Australia should be supporting the Afghan people at this time in particular. So please, reach out to me at any time and I would be more than happy to help you. جبرائیل صاحب ویل چې زه به ډېره خوشحاله او خوشحال شم چې ته دغه ټول ثبوتونه ما ته راولېږې او زه به د کوم چې دغه د اروپایي ټولنه دی او دغه کوم چې د هیومن رایټس لکه د حقوق بشر غږ پورته کوي، زه دوی ته یې ورولېږم، دوی سره یې شریکم. په قرآن کې ویلي دي چې ته یو غلط کار وګورې، په کار دی چې هغه اقلا بل سړي ته ورسوي، هغه کې کومک وکړي. زه به ډېر خوشحاله شم چې دا ټول شیان ته ما ته راولېږې او زه به دغه د نړۍ سره او د نورو ارګنایزیشنو سره دا معلومات ورسره شریک کمې. او بل دا دی چې د استرالیا کوم ام بي سي چې وه لکه هغه هم وتړله شوه چې دا ډېر یو غلط کار دی. په کار دی چې دغه وخت کې استرالیا د افغانستان خلکو سره یې کومک کړی وای خو هغه پاتې راغله. نو زه یې چې څومره کوشش کېږي چې څومره چې زه به دغه غږ نړۍ ته پورته کوم او تا هغه څومره چې معلومات دي ټول به ما ته راولېږي. شاهین صاحب په ډېرې بښنې جبرائیل مهرباني وکړئ. صحیح ده، موږ به د اوقاف صاحب له لارې د اوقاف صاحب د تاسو په همکارۍ جبرائیل صاحب سره دغه ټولې ویډیوګانې تقریبا
ما 20 مستند ویډیوګانې برابرې کړي دي. دوی د وحشتونو ظلمونو هغه بربریات چې دوی کړی د نړیوالې ټولنې په وړاندې او د هغوی په مشوره او په آګاهانه ډول شوي دي او له ملت نه پټ پاتې شوي دي. تاسو په مرسته به انشاءالله دوی سره شریک کړو او دوی نه هم یوه نړۍ مننه. The Mubin Saib has been thanks to you for sharing the information. He's got a lot of evidence, probably more than 20 videos. He was probably is going to send it to you, and he's grateful for the grief you're with Afghans and sharing the grief with them. خب صاحب مهرباني وکړه که ورونه کوم سوال لري دله یو نفر سوال کړی د اگر چې ورونه زنګ مه وهئ مابین د جریان دغه غونډ سیستم خراب شي. ده ویلي چې کله چې دغه اسرائیلي ځواکونه راغلل دا سړی هم پکې و. دی آیا راغلي و دله دایم هغه ته چې یعنې د وطن تسخیر کې وینیسي. دغه سړي یو وخت څه فکر کوه او اوس څه فکر کوي؟ Mr. Jibril, a person asking, you see, when you came to Afghanistan with the Australian forces, what was your plan, like to take over Afghanistan forever and stay here? And what was your what was the Australian government plan? And what's your point of view now about the Afghanistan, which is all the invaders should stay here or they should go back there, or you're with? What's your opinion about them now? The Australian military were involved in Afghanistan as a NATO ally to the United States. The Australian military have supported the US over decades and have been the only country that have fought alongside the US in every single combat situation. So this is why the Australian soldiers came to Afghanistan. I think that it is not my view, but it is simply stated in the Doha Accord that all foreign troops will be withdrawn. And that was of the 1st of May. That timetable was extended by Biden, and he now says that the troops will be out by August. I think that they have to honor the Doha Agreement because they are already violating it by bombing Afghan civilians when they shouldn't be in the country. Mr. Jibril ویل چې استرالیایي ځواکونه چې و د ناتو ځواکونو سره یو ځای راغلي و د مغوی په پلان کار کول او زم مغوی سره یو ځای ومې خو بعد دوحې اګریمنت نه پکار ده چې دوی وتلی وای او پکار اوس باید وزي دا د ما نظرم ده چې باید دوی وزي دغه مملکت نه او باید نور قتال او کشتار په افغانستان کې نور بند کی او دا به د ټولو په ګټه وي. مننه. اوقاب صاحب مهرباني وکړئ ورور. ورونه ماته زنګ ما وه او دلته یو ملګری په کمنټونو کې لګیا دی وایي چې له پلچرخي زندان نه آنلاین یم بندي یم. که دی راپورته کوي په دې وروستیو کې چې کله طالبانو په افغانستان کې ځینې سیمې نیولې دي په حکومت کې په زندانونو کې د زندانانو خلاف د حکومت رویه بدله سوې ده وهي ټکوي په دې تړاو باندې فکر کوم دی کوم غږ رسول غواړي. دا ملګری که چېرته موږ سره فعلا موجود وي زه ګورم هغه کمنټ دا حزب الله وردک په نوم دی شاهین صاحب. البته دا د آی ډي نوم دی په انګلیسي کې تاسې راپورته کېدی سټوډیو خالي کوي ورته شاهین صاحب. جنرال صاحب ته لاړ نسي وروره بس عمر صاحب ته رخصت ورکوو ځکه چې هلته شپه ده او صرف د بندي راپورته شئ. حزب الله وردک صاحب تاسو کوشش وکړئ راسئ سټوډیو تاسو خالي ده. نه تیاري وکړو خواب صاحب زه تاسو سره یم او که نه بیا به ګیله نه کوئ وروره. سید ابو خالد صاحب نه پوښتنه واخلئ شاهین صاحب تر هغو څو هغه راپورته کېږي. ابو خالد صاحب مهرباني وکړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ټولو ملګرو ته سلامونه. محبین صاحب څوم ښه راغلی. جنرال محبین صاحب ته موږ ډېر خوشحاله شولو چې ته زموږ علاقې ته رالې بولدک و ویش پر دا علاقه باندې موږ ډېر خوشحاله یو
او دغه چې تا دا یوه خبره وکړله دا بیا ډېر ښه خوند وکړي چې طالما ډېرې ویډیوګانې جنرال صاحب دا چاپای ټوکې کوي مقصد په همدې و چې بازي ونه خوري ښه جنرال صاحب چې تا ما ویډیوګانې جوړې کړې دي داسې ډېر شواهد ستا موږ خو د لې عسکر وو چې دلته به عسکر راله د دې شخصي زندانو ته سل کسه یو نیم سل کسه یې په یوه وار ایستله او ټوله په دغه ریګو په دغه سرو څاهانو کې په دغه ځایو کې څاهانو تور اچولې دي ژوندي ښخوله نو که چیرې په دغه علاقه کې تاسو ډېر کوشش وکړئ انشاءالله نور شواهد به هم تاسو ترلاسه کړئ او د دغه ځای خلکو سره چې تاسو په تماس کې سي انشاءالله تعالی نور هم معلومات درکولی سي ښه معلوماتونه درکولی سي او د جبرائیل عمر صاحب مې دغه یو دردمانه ورور یو خواست دی چې ته دغه خبرې د رسنیو پرې ورسه تا ته به الله خیر درکړي الله دې اجر درکړي وروره نو دغه دوې خبرې مبین صاحب درته کولې او خوشحاله یو ډېر چې ته راغلی زموږ بودلک زموږ د بیش په طرف ته صاحب د موږ سره هماغه بندي ورور په لاین کې ده زه کوشش کوم چې د غږ تاسو واورئ زه به غږ جکم مهرباني وکړه وغږیږئ وردک صاحب غږیږئ غږ شته دی عقاب صاحب ستا ده شاهین صاحب و تلیفون لږ نږدې کړه ښه غږیږه ورور د مسلمان د مبین صاحب تاسو ته او شاهین صاحب تاسو ته او د سوشل میډیا د لایف لیدونکو ټولو ته سلامونه وایم او زه د پلچرخي د محبس نه یو بندي یم دلته پلچرخي په زندان کې یم په شپږم بلاک کې ښه څه خبرې دي دغه د څه ظلم څه ستم څه خبر د غونډه د زندان قصه کې وکړه غونډه غوږ دی زندان کې خو دغه درې شپې څلور شپې د دولت سره جنګ روان دی پنجرې منجرې ورماتې کړي دي او دی غواړي چې دی موږ مشران چې دلته څه د مدرسو علما دي کوم مشران دي دا غواړي چې دی ریاست چل او بګراوند ته انتقال کړو د ویلو د تهذیب په خاطر نو موږ اقدام ورسره کړی دی بس جنګ ورسره روان دی نه کروانه خلو نه ډوډۍ مډۍ خلو بس دروازې مروازې باندې دي اوس دی غواړي چې دا مشران ټول څه هغه په بګراوند تر سیاسي د ویلو د دغه خاطر په هغه په خاطر دا تنها په شپږم بلاک کې دغه حال دی که په بسه پلچرخي کې دا خبر ده نه په غونډ پلچرخي کې دا حال دی په غونډ پلچرخي کې د شپې مشکل حل شوی په دوه بلاکو کې یو بلاک دو او بلاک دا کې یو مجاهد په لاس ویشتلی و زخمي و او بل مجاهد په سر باندې لګېدلی و دا بازي ټوپک ورسه و نو موږ بیا عسکر ګراوګاڼ کې نیولي وو یو 2 نفر عسکر هم ګراوګاڼ کړي وو دلته بیا داسې مشکل نه شوی جوړولی بیا دې بله ورځ داسې سزا پرېکړه موږ وکړله وویل تاسو به کتاب داخله ته ورونه به نه دی موږ به بندیان در خوشي کړو هغه عسکر هم چې ګراوګاڼ نیولي وو هغه عسکر هم ورخوشي کړل سیده رقم ته مشکلات بو تر اوسه مشکل نه دی حل شوی نو اخطارونه یې ورکړي دي د کابل چروکیانو هم اخطار ورکړی دی او قطر کې هم خبر پرې روانه ده تر اوسه مشکل نه دی حل شوی نو دغه په دغو خبرو کې چې دي دولت د خوا نه کوم څه نه دی اقدام نه دی شوی چې یا ولې یا په څه خاطر خلک ولې څه حساب دی ولې وړي بګرام ته څه شی شوي دي څه نه وي دولت خپله دولت خو دا رقم وي چې هغه د موږ ته د لوړو مقاماتو د خوا امر شوی دی دغه خبیث امرالله صالح دی که کوم مردګاو دی د ده د خوا موږ ته امر شوی دی چې دا د طالبانو کوم بندیان چې دغه مشران دي په زندانو کې دا پلچرخي زندان کې دا به ټول ریاست چل یو بګراوند ته یوړل شي دی غواړي چې دلته موږ یتیمان کړو یعنې مدرسې هم خراب کړو یم هغه خراب کړو پوه شوې دا سیستم دی لري موږ دلته اقدام ورته کړی د خپلو مشرانو امر ته په تمه یو چې مشران سره کوم امر ته کوم دا کوم ته انشاءالله دا د جنرال صاحب د غږ اوري عقاب صاحب د غږ اوري ورونه د غږ اوري دی به هم خیر دی وغږي د دې غږ انشاءالله تعالی ته اروي عقاب صاحب محترمه غږ هم واروي ده شاهین صاحب وامې اورېده و څو ورځې راهیسې موږ هم دغه اطلاعات لرو چې هلته یوازې په دغه زندان کې نه دی به غږ اروي که نه تاسو غږ اروئ که نه ته وغږي عقاب صاحب غږیږي عقاب صاحب مونږ خو غږ اورو دی دې مونږ غږ اوري تاسو د ده غږ اروئ تا ته وایم هغه وردک صاحب غږ وکړه عقاب صاحب غږیږه او نو دغه اطلاعات یوازې په پلچرخي زندان کې نه بلکې د ولایتو په محبسونو کې هم دا مسله شروع ده
نو خو دلته تیار موږ سره جبرائیل صاحب مېلمه د طالبانو چارواکو ته زه جنرال صاحب او دا نور ملګري به دا غږ ورسوو جبرائیل عمر صاحب ته به زازی صاحب دا خبرې ترجمه کړي ورته وبژباړي دی خو تیار او له زندان نه دی دا یوه دقیقه ته دغه خبرې یوه دقیقه ودرېږه زه د ګوشکي بنده کړم خو څه وکړو موږ هم دا یو تلیفون ده او د لاس مهرباني عقاب صاحب غږېږه او نو دا خبرې زازي صاحب اورېدلې دا به ټولې جبرائیل عمر ته وژباړي کېدای شي دی هم له ځینو بشري حقونو سازمانونو سره اړیکه لري دغه مسله به ورته ورسوي کلته په نظامي بخش کې یو اقدام سره کېږي وړاندې وروسته کېږي طالبان وړاندې ځي یا شاته کېږي نو دا خو په دې معنا نه ده چې دغه زور دی باید بندیانو ته ورسیږي واغه د تعذیب کړل شي زازي صاحب دغه د بندي خبرې تاسو ورته وایي چې بندیم دا اوس له زندان نه مو سره غږیږي او داسې وایي بالکل Sir Jibril he was a person from the Polycherky jail and he was talking about his situation right now in prison. He was complaining like for past few days or several days the Afghan government tried to take the lead of the Taliban would be the captured, which is mostly like religious personalities. They wanted to take them to the Bagram jail for torturing and further probably even like for death, and mostly they just demonstrate against them and they try to stop them being taken the lead people, and he's asking for like organization for anybody if they can raise the voice, to stop this brutality. And probably what he's saying, he said, is when we talk to the soldiers in jail, they saying that Mr. Saleh, or I can't say Mr., but he's the one, he's ordered to take all the highest prisoner or the highest level of prisoner, which is the Taliban highest people. They take them to the district of Futi or to Bagram for investigation, which is, you know clearly what's going to happen with them. They asking if they can, if their voice can reach to the organization, if you can or anyone, or do you want to even the Qatar, if they can stop the brutality, what's going on. Even they shot some prisoner as well. So he says like some of them have been wounded and injured, and they stop eating, and they just like is a demonstration going on. If you can do anything about it, he's from the jail himself. I thank you for that question. It is something which is very dear to my heart. I actually talked to some of the prisoners in Pulijerki just yesterday, and I have been in contact with them for well over a year now, particularly at the time when they were protesting against the inhumane conditions which were in the prison. I will continue to raise my voice for the prisoners of Pulijerki and for all prisoners who are detained illegally. Holding prisoners without charging them, without bringing them to court, is against international law and is against Islamic law, and it is completely unacceptable. So I ask this gentleman to reach out to me at any time, and I would be more than happy to support him. I also have great interest in Pulijerki because there is actually an Australian citizen being held in Pulijerki, which I don't think is very well known publicly here in Australia or anywhere else. But my support lays 100% behind the prisoners, any prisoners who are being held in inhumane conditions. جبرائیل ورور صاحب وایي چې زه د پولیچارکي زندانیانو سره په تماس کې هم ډېر وخت کېږي، اوس هم په تماس کې هم، زه اوس هم غږېږم، زه د هغوی واقعات نه خبر یم، زه چې خپل غږ پورته کوم چې څومره د ما وسه کېږي او په کار ده چې دوی ما ته رسیدګي وکړي، ما سره تماس ونیسي. دا یو خلاف کار دی، دا د جنګي جنایتونه دي، دا جنایت دی چې یو خلک په بندیخانو کې ساتي بغیر د
کوم محکمې نه بغیر د کوم کرایم نه لکه د کوم جنایت نه نو زه د دوی سره ډیره خواخوږي لرم زه د دغو شیانو نه خبر یم حتی اسرائیلیان هم هلته په د پلچرخي کې شته دي چې هغوی سره هم زه تماس کې یم یا چې زه ډیر خپل کوشش کوم چې دغه خپل غږ ورسوم چې کوم ځای پورې رسیږي زه به د دوی سره همغږی وم. مننه. دا یو پوښتنه که داسې واړه ته وکړې چې دغه زنداني به اوس زموږ غږار وي بیچاره، خو په دې خاطر باندې تلیفون یو دی د لایف څخه چې زه راشم لایف نه قطع کېږم بنان ډېر ښه سړی نه شم د نټ ضعیف دی د افغانستان کار دی. دغه ورته وایي چې په دغه وحشت چې اوس په زندان کې روان ده تاسو واورېده چې بندیان د نیموي او بندیان مسکینان حتی اعتصاب کړی ډوډۍ موډۍ نه ورکوي وهل ټکول یې همدا رقم چې جرم یې معلوم نه ده. دا خلک دا خواخ وړي که جرم یې معلوم وي سړي وایي چې جرم لري خو هیڅ خبر مو د دې جرم فقط دا ده چې وطن ازادي غواړي د خپل دین نه دفاع غواړي او د خپل وطن نه غله دي نه قاچاقبر دي نه څوک وژلي دي. په دغه ته ورته وایي چې تا خو مثلا د زندان تېر کړی دی تاسو سره څه رقم راوی چې تا اسلام ته رجوع وکړه مسلمان شول او د مسلمانان راخیستي دي دا رقم یې وهي او دا رقم ظلم پې کوي د دغه سره ورته که نور نه وي دغه خو تم پورته کولی شي منای سي حقوق د بشر منای سي انسان منای سي د چې یعنی انساني حقوق په حساب باندې. Mr. Jibril, Mr. Shaheen asking, probably you're aware of the situation is going on in Pilicherchi or other prisons that they've been tortured, the prisoners, and very bad and brutally. And it is not our duty, to raise the voice and tell the world, like the brutality is going on in the jail. And they are not even criminals. They are the people who were fighting for the country, freedom fighters. They are not thieves. They are not robbers. They are not drug dealers. But they've been kept for years and years there, and they've been tortured. What is not our duty to raise the voice in everybody, like even you and me, raise their voice and tell the world to stop this criminal act? Yes, of course we have an obligation to do so. We have an obligation to raise our voice wherever we see tyranny. And this is what is happening in the prisons which are being run by the Kabul administration and which was happening in the prison in Bagram. There were human rights violations committed against the prisoners in both the prison that the United States run, Bagram, and in Puli-Jerky. And I think it's time that the international community reacted to these human rights violations. I know that it has been reported on several occasions by reporters, but we need to continue to raise our voices for this. شاهین صاحب دا جبرائیل صاحب وویل چې دا په کار دی چې د هغوی حق پورته شي یو په پلچرخي کې نه په بګرام کې ډېر د امریکا طرف ته ډېر خلک دغه شی وویل شول وټکول شول چې هلته د سازمان جهاني نړۍ هلته رسیدګي ونه کړله صحیح او په کار دی چې اوس دغه خلک هلته لاړ شي او هغه خلکو غم وخوړلی شي چې په کار دی دغه شی دغه وحشت باید بند شي نو دا وویل چې زه دغه غږ پورته کوم او موږ په کار دی چې غږ یې پورته کو او د وحشت باید بند کو نو نور د څه د غږ راوصل شوی د سره یو ورغی د ورور سره چې د مو پلچرخي نه دی د بیچاره کنه انټرنیټ ضعیف دی د ته ورته یو دغه ووسی خیر دی مهرباني غږ د شته دی غږیږه خو پوه شو بس دا څو شپې دا ترتیبونه دا ظلمونه روان دي کله ډوډۍ نه ورکوي بندیانو ته کله ویل پې کوم بندیان چې مجاهدین دي چې ماسې کم مشکل راشي یا سرونه پې کوي پې څڼې مڼې پې کموي یا چټي تهذیب کو یا کنځاوې کو مشرانو ته یا ویل ورکوي که ټکولبیه ته یا چې ډېر سخت تهذیبونه د بندیانو سره روان کړي دي دلته اوس بعضې ملګري باګرام ته وړي بعضې ریاست چېرته ورسره انتقال وي یا مخکې شپو کې یو انتقال وشول که چېرته دلته که تاسو دا پارلمنټ وایي چې په ولایتو کې خو جنګ دی چې ولایتو بندیان باګرام او دې ځای ته وړی پلچرخي کې خو جنګ هم نشته امن ځای دی پلچرخي نه ولې د موږ مشران د موږ حافظان د موږ علما د موږ استادان دا ولې ورسره وړی اوس د هغه څلور شپې وروسته د موږ د سکندیره په بلاک شاش کې تقریبا یو 50 نفره شاوخوا حافظان پګړۍ دي دستار بندۍ دي نو اوس یې دغه په موږ ګډه وډه کړې ده اوس
دومره وخت نه دی چې موږ دلته دستربندي وکړو استادان خلک ټول بګرام او ریاست چل ترسه وړي مننه غږ دی واورئ ان شاء الله تعالی مشران په جریان کې دي او د دو زنه دغه بیا خو انسان هغه د حقوق بشر شته دی دغه ورور چې دی جبرائیل په نامه باندې د اسرائیل د خپل زندانی و د طالبانو سره دوته معلوم دي چې زندان کې څه خبرې دی بیا هم طالبانو در رقم زندان و د تلک کور دسه و نو دایم غږ اوروي علی د اوقاف صاحب هم غږ اوروي د جنرال صاحب و نور ملګرو په لایف کې حتما سل په سل یقین لرم چې مشران بناسي د خبرې و تاسو اوروي نو تاسو د هیڅ د فکر نه لویدلی نه تاسو هغه زمریان یې چې دغه بیرون خلک چې ګرځي تاسو زور او قدرت و دا چې مثلا د کارونه کو تاسو معلوم چې دولت هغه دولت نه دی چې مثلا سړی په دوه باندې خپل ملا و تیړي وي چې دا دولت دی دغه خاين هغه فاسق او هغه جابر دولت دی ان شاء الله تعالی هر څه به سم شي تر اوسه پورې تاسو صبر کړئ ځکه په چې دغه ډیره سخته ده زندان دی خو موږ ان شاء الله تعالی تاسو غږونه ته هر د پورې رسوو شاهین صاحب بله بله او دغه د منګه د سره یو نیم ساعت وخت ټاکلی و دا چې منګه دلته یوه دقیقه ورده یوه دقیقه جهاد په خاطر هر څومره کړاوونه وي ان شاء الله موږ په مېړانه په غیرت لرو ځکه موږ د امارت اسلامي د پاک صف چې هر څومره تهذیب او مشکلات وي موږ ان شاء الله تیرو تاسو مشران دا هیله ده چې د امکان د مدرسې یتیمې نه کړو دلته موږ باندې زیات ظلم او زیاتی ونه شي ځکه موږ درسونه او د هر څه همداسې یتیمان پاتې کېږي اوس په زندان کې اچوي په زندان کې بیا د موږ نه څه غواړي زندان کې هم د خپل درسو خپل هغه ته هم پرېږدي خدای پاک د تاسو سره آباد او ژوندي لري الله پاک متوسط مشران د خدای پاک ټول خیر غږ واروي در څه زیاتې ورا شورونه ته شورونه تبصره په قربان دي شمه غونډه واروي غږ واروي ډیر مننه شاهین صاحب الله دې جوړ لره قدرمنو خبره مې دا کوله چې جبرائیل احمد مونږ تاسو سره نیم ساعت وخت ټاکلی او زاده تقریبا چې و دقیقې کم 2 ساعت او شپږ دقیقې مولې د وخت خیال باید 2 ساعت واسه نه چې بیا پر راتلونکي کې زړه نه کوي دا نه به یو ځل مونږ تاسو ټول ملګري مننه وکړو زاده صاحب مننه ته وکړو ورته چې خوښ شو تاسو سره وصل شو پر راتلونکي کې مونږ افغانانو سره داسې غږیږي مونږ به تاسو د زور سره به غږیږي ولې چې تم د مونږ د افغان په حساب باندې اوس هم مسلمان هم د مونږ جامه اختیار کړي دا هم د مونږ له دود او دستور او کلتور سره مینه لري عبد الله صاحب تاسو اجازه صاحب خري کې مننه ته وکيو دغه بخنه ته وغواړي چې مونږ د تعلق وخت زیات ونیو دغه بخنه ته وغواړي اگر که وخت د مونږ سره یو نیم ساعت ټاکلی او مونږ تقریبا څه کم 2 ساعت داسې وخت واخیست شاهین صاحب محترم یو دقیقه خبره کول غواړم که تاسو اجازه وي مهرباني دا سبسلای مس ماته یو ساتم دوی له وینم ساتم ډیر مشکل مال لپاره چې پاتې دغه اخري دا هغه مریض دی عبد الله صاحب مریض په دې اساس ما هم ویل هدایت صاحب السلام علیکم شاهین صاحب محترم تاسو اوقاف صاحب ټول ګډونوالو سلامونه نیک هیله خدای دې جوړ روغ یاست او خاص کار جبرائیل عمر صاحب ډیر خوشاله یو او د مینې او مننې تحفې وړاندې کوو او زموږ ګران مسلمان ورور دی او د سهیله کو چې هر وخت موږ په دا لایپو کې ګډون وکړي ترڅو نړیوال د افغانانو او طالبانو د حقایق څخه خبر کړي او نړۍ د کابل ګډاګي ادارې د ظلمونو څخه خبر کړي او دومره یو پوښتنه مې د جبرائیل عمر صاحب څخه دا ده چې تاسو چې کله افغانستان سره راغلاست او بیا چې د بند تېرېدلو وروسته او کوم خاطرې تاسو راغلې بیا ولاړاست افغانستان څخه په خیر دغه خاطرې آیا تاسو لیکلي دي او یا فکر مې ورته ستا یا لیکلي کوم چیرې نشته نو زما غوښتنه دا ده چې تاسو ولیکئ مننه خیر قربان سم عبد الله صاحب دغه پوښتنه را لنډه که ورته چې تاسو خپل خاطرې د زندان مثلا خوشی کېدو اسلام ته مشرف شو په پاین باندې دغه راټولې که وړه یې ورته مهرباني سم د یو مهرباني Mr. Jibril, the person asked, he said, if you have any of your memories from the imprisonment of Taliban or from the Afghanistan, you've written anywhere and you have memories, you kept it with you, any good or bad memories you have?
Of course, I have many memories. It was 1,192 days, and I memorized events and repeated them to myself every night. And so when I left captivity, I wrote them all down. I am in the process of writing a book, but unfortunately, due to my health condition, it has affected this. And inshallah, I will be able to write this before the end of the year and have it published. Of course, I have many memories, and you know, one of the greatest memories was, you know, just the simple things in life: sharing food, talking with my Taliban guards, asking them about their family, asking them about their hopes. I mean, many people demonize the Taliban, but the thing is that they are human beings like everybody else, and they are doing the best under the circumstances that they are in. And so I have great empathy for the members of the Taliban, and that is why I speak out to support them in their process or in their quest for peace, and to bring about a free Afghanistan and an Afghanistan under an Islamic system. جبرائیل عمر نه داسې مننه د موږ د خانواده چې وخت مو ډیر ونیو او دای حاضر شو دای د موږ د ورونو نه موږ ته کم نه دی ځکه چې د موږ کلتور عنعنات هر شی لیدلی دی او د موږ سره یو مسلمان ورورم دی دنه خواهش یو چې کوم وخت د زړه په تنګیدام موږ د دې ورونه یو راځي چې د موږ لایف لکه د نور ورونو چې په خدمت کې ادم په خدمت کې مهرباني هغه سوال تاسو یو راغی کې مغزوابي بیا دا خبره مبکنه ته سوال د وکړلو چې ما چې د ډېرې خاطرې لرم د څومره چې زالته په بندیخانه کې او ما ټولې لیکلي دي او دا یو کتاب ز چاپ کیږي ان شاء الله چې په دغه کال اخره پورې به د ما کتاب چاپ شي او راوبوزي نو هغه کې ما ټولې خاطرې او ټول او بل هلته د ما چې کوم د طالبانو سره کوم خاطرې دي هغوی سره به مې د دوی د فامیل په باره کې پوښتنې کولې هغوی به ما ته کوم معلومات راکول او زه نوره د ویلې چې زه همدغه د ما هدف ته چې افغانستان آزاد شي هلته یو اسلامي نظام راشي او زه څومره کومک چې کیږي څومره کوشش ما د لاسه کیږي زه به کوم چې د افغانستان په ازادۍ کې نوره د طرف Mr. Jibril, you're more than a brother to us. This is what Shaheen said. Everybody's saying you're more than a brother. You can join us anytime. And thanks for your time. And sorry for the time we take extra time from of you. I know your health, and may Allah give you a good health, and Allah protect you from every evil. And you are our brothers. You can join us anytime. We are here. We are welcome you. We are grateful, and we are very thankful to have you in our studio and to raise your voice to other Afghans, and they are more than happy to hear you anytime. Thank you very much for inviting me. And I'd just like to say on a final note that many people think that I only discuss or I only talk with members of the Taliban, but that is untrue. I speak with members of the government, I speak with police, I speak with members of the Afghan Defense Force. You know, the only way that Afghanistan can reach peace, and I use the word we because I consider myself, you know, to be an Afghan. And the only way that we can reach peace without more deaths is through negotiation. And I pray every day that Allah will bless Afghanistan with peace. I'd also like to use this opportunity to send my salam to the members of the guards that held me and hope that they and their families are well. So on that note, I'm going to say good night. Da Khodai pa aman, Kowodan, Allah Hafiz. الله حافظ سلام خیر مننه شاهین صاحب د خالی آخر کې دغه خلاصه کړل چې زه خپل سلامونه چې هغه کوم کسان ما سره وو په هغه کوم طالب کسان د هغوی ته او د هغوی ته فامیلونو ته او بل چې زه د ټولو افغانانو مننه کوم او ډېر شکرګزار یم چې د دوی ما خبره زه یو د طالبانو سره نه زه د ټولو افغانانو سره خبرې کوم په تماس کې هم د پولیس
پولیس سره د حکومت سره زه غواړم چې افغانستان کې د خبرو اترو د لارې یو جوړجاړی راشي، یو ازادي راشي، آرامي راشي او دا د ما دعا ده. او د افغانانو ته زه خپله ځانم یو افغان بولم، زه یو پردی نه بولم ځان، نو دا ماته مې افتخار خبره ده چې زه د افغانانو سره په لایف کې ومې ډېره مننه یې وکړله د ټولو نه. تشکر کور ودان لقب صاحب مهرباني زیاتې بدای رخصت کو ولار بشي بیچاره ناوخته دی. لقب صاحب سعید شاهین صاحب بس زاده صاحب دته ورته وایي چې تاسو که زینو تللی شئ او دا چې مونږ تاسو سره واده یو نیم ساعت کړی وو، خبره 2 ساعتو ته ورسېده. په دې تړاو باندې جدي بخښنه درنه غواړو. الله تعالی دې تاسو ته زر ته زر عاجله شفا درکړي، ورته له بیماریو دې خبرېږو او دعا درته کوو. د یو مسلمان ورور په حیث باندې له دغه ځایه د دعا په دعا کې دې نه هېروو، دا یو خپل دیني او افغاني مسؤلیت بولو. Mr. Jibril, Okab Saib said, thank you so much for giving us time and take extra time, and we make a lot of dua for you, for your health, and we always remember you in our prayer, and you might have a good health and good night, and have a great health and safety. Thank you very much. And I'd also like to say thank you to Shaheen for hosting this event, and that I would be happy at any time to participate in any future events like this. I will say good night again, and Allah Hafiz. Allah Hafiz. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shaheen صاحب تانه مننه وکړه چې هر وخت مو په خدمت کې حاضر یو. الله دې او خپل محترم مهرباني وکړه مبارک صاحب لایو په بیا ورو څه ختم کو څه وایي تاسو ته زغوایي. مننه شاهین صاحب. عقاب صاحب تم سلامونه وړاندې کوم. عقاب صاحب نه هیله کوم چې د جبرائیل ورور او د نورو ملګرو انډیوالانو په اړه باندې یو مقدماتي خبرې وکړي او هغه زندانیانو په اړه باندې چې هغه ورور خبرې وکړي مشرانو ته ورسو، نړیوالو غوږونو ته به ورسو او موږ ستاسې پوروړي وو. همدا ستاسې مېړانه او اتلولي وه چې نن موږ غږیږو د نړیوال سټیج ته زموږ غږونه رسېږي. دا ستاسې اتلولي وه چې موږ ته چا اجازه راکوله چې موږ خبرې وکړو، موږ ته د ژوند کولو حق چا نه راکوو. همدغه ستاسې اتلولي وه، ستاسې مېړانه وه. زندانیانو او د هغوی د کورنۍ نه نړۍ مننه کومه. ډېره مننه. الله مو خوشحاله لره شاهین صاحب. عقاب صاحب محترم مهرباني وکړه د زندانیانو غږ مو واورېده، دغه جبرائیل عمر خبرې مو واورېدې، د ملت خبرې مو واورېدلې. تاسو په دغه باندې یو خپله تبصره وکړئ چې په دغه تاسو څه شی لاسته راوړل، څه وایي په دغه. شاهین صاحب محترم زه غواړم د 3 موضوعاتو ته اشاره وکړم. یو د موږ او تاسو د فیسبوک د لایف مسله، دویم په کلب هاوس کې او دریم په ټویټر کې هم موږ او تاسو یو سپیس پروګرام د وروستیو 2-3 ورځو کې شروع کړی. دلته هم ډېر خلک راځي. د ټویټر په ټولو برنامو کې یا په ټولو ټولنیزو رسنیو سوشل میډیا کې دا یو ډېر مهم اپ دی. نو هلته هم موږ تاسو ملګري مبارزه کوو، خاصتا سبا ورځې دپاره د موږ د مظلومو ملګرو د افغانانو د نړیوال استعمار تر قوي تسلط لاندې په مظلومیت کې د ژوند تېرونکو افغانانو سبا دپاره یو هشټاګ ټاکلی دی. د هغه له لارې موږ او تاسو د امریکایانو د کابل د حکومت هغه وحشتونه راسینز کوو. په هغه کې سبا خبر خو واخلئ، ټول دغه غږ د مظلومو افغانانو تر نړیوالو ورسوئ. دویمه مسله دا ده چې دلته موږ او تاسو یو ډېر محترم او معزز مېلمه لاره په ډېرو مهمو موضوعاتو خبرې وکړې. د دغه سړي له خولې نه حقایق بیانول باور وکړئ. دا خپله ماته ډېر خوند راکوي که زه یو ځای کې زه خبرې کوم یا شاهین صاحب کوي یا مبارز صاحب یا زازی صاحب کوي، خلک په دا فکر کوي چې ګویا دا د طالبانو طرفداران دي په افغانستان کې او دا له کلونو راهیسې د دوی په ملاتړ باندې برنامې جوړوي. نو موږ او تاسو خبرې په ډېر ښه انداز باندې تاثر نه لري په خلکو باندې. د دې سړي خبرې ډېر ښه اثر لري او بیا یو طرف ته که موږ او تاسې په زخمونو باندې ملهم دی، بل طرف ته د ځینو خلکو په زخمونو باندې د مالګې دوړول دي. نو دا سړی یو د ده په څېر باندې نور هغه خلک چې هغه د امریکایي استعمار مخالفین دي هغې راولئ دغسې برنامو ته او د خلکو پوښتنې ورسره شریکوئ. له تاسو ټولو ملګرو مننه، زازي صاحب نه خاصتا مننه چې په موږ برنامې ته په ډېر ښه شکل باندې انعکاس ورکړ او همدا د دغو ملګرو هڅې دي چې موږ تاسې کولی شو اوس نړۍ سره وصل کېږو او نړۍ سره هغه خپل د مظلومیت غږ پورته کوو. تر اوسه پورې خو د موږ او تاسې په خوله باندې مهر لګېدلی وه، ټاپه لګېدلې وه
مو نشو کولای که به مو هم راوتغه د مظلومیت ته به د ظالمیت شکل ورکول کېده نو اوس به ان شاء الله تر دې وروسته موږ تاسو په سوشل میډیا کې په فعالیت باندې لا هم هغه کوو توجه کوو وړاندې تګ به کوو خاصتا ټویټر او فیسبوک د نورو ټولو ملګرو نه هم مننه کوم چې د موږ تاسو سره په لایف او برنامه کې خبرې وکړلې پوښتنې وکړلې لایف را سره نشر کړ او شاهین صاحب تاسو خبرونه لایک کړه د ټولو ملګرو نه مننه کوم الله پاک دې تاسو ټولو سمې کوششونه قبول کړي خاصتا سبا د ټویټر په هاشټاګ کې برخه واخلئ ټولو ملګرو نه بیا هم په جدي ډول باندې همدغه غوښتنه کوم مننه ورونو د موږ لایف ختم شو علامه وساته د هر یو نه جدا جدا مننه الله وکړي چې په وطن کې زیاتې سوله راشي موږ تاسو لایف راشو په کور جوړولو په وطن جوړولو په فابریکه جوړولو دغه خبرې خلاص شي هغه زندانیان ورونه چې وغیدل ان شاء الله تعالی خبرې مشران اوریدلې دي اول به موږ دعا ورته کوو دوهم هغه زندانیان هیڅ شی قرباني ادر نزي بې ځای نه ده هیڅ شی بې ځای نه دي دا چې دولت ظالم ده خلک ظالم دي حکومت ظالم ده حکومت خو به نه ورته د شرکت نو دا به هم خیر تیر شي خو زه پوهېږم چې نه د موږ شی لاس راغلی نه تاسو او دغه مقاومت چې تاسو کړی د هغو د خلکو په یاد کې دی ګرانو ورونو ډېره مننه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته